الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ده سورة الأعراف يوصل دو نمبر آيات بوري خبر الشيو أو بدي آخرين آياتونو كي الله رب العزت بازو قومونو تذكرة كريوة چه اگوی دا اللہ رب العزت نافرمانی کرده و او دا اگوی دلا سپا اگوی بندی عذابون دا اللہ را گره و او دا اخرین آیت کی دا خبر ذکر شه و دا اللہ رب العزت و ما وجدنا لأكثرهم من عهد و او وجدنا اکثرهم لفاسقین اللہ وی چی دا دیر و دا پارا پا کی منگا پورا کول دا لوز نو مندلی او اکثر دا دوی نافرمانو اس دین بعد واقعا دا موسیٰ علیہ السلام دا فرعون سر بیانی تفصیل بانی او بیا دا موسیٰ علیہ السلام دا بنی اسرائیلو سر چکم حالاتو آگا با ذکر کئی او پا دی که مقصد دا قدی چه اللہ رب العزت دا مکی مشرکانو تا او دا ابوین علاو چی کم نافرمان دی ابوی توی چی مکہ وی گنه دی سبا حلاک شی لکسن چی فرعونیان حلاک شی یا بنی اسرائیلو باندیم اللہ رب العزت امتحانونا فتنی مصیبتونا را وستی و دا ابوی نافرمانیانو دلاس او بل تسلی پا کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا چی دا سختی پا موسیٰ علیہ السلام بانیم را گلی تب الصبر کے پہر حال کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعدهم موسیٰ بآیاتنا بیاولیگ من ارست داوینا موسیٰ علیہ السلام ومعجزات زمن سرہ إلى فرعون وملئه فرعون أو غطان دا قوم داغت فظلموا بها نزلموك وغوي باغي سرا ظلم بمعجزات سروك معجزات سر ظلم كي انكارتوك ظلم داد انكاروك وغوي داغت غط نخي جي كمي موسى علیہ السلام راوڑي اگه ونمن خدا ایتون اگر بلکو واضح دي کوشش بکو چی دا روانو وی فانظر کیف کان عاقبت المفسدین اگورا چی سنگشو انجام دا فساد کون کو معنی دا چی دا انجام تا اگورا ام دا انجام با دا ستا دا دشمنانو می کاغوی دا دا فساد نا قلار نشو وقال موسیٰ او اوی موسیٰ علیہ السلام یا فرعون اے فرعون دا چی کرے دا مدین نراغے دا گینا با دا قصر آگرے یعنی اللہ رب العزت و تا پلا رکے آوازو کو او خبری و سر اکڑے بیا چی کرے واپس مصر تراغے نو دعوت شورو کو و تیوی موسیٰ علیہ السلام فرعون تیوی یا فرعون اے فرعون انی رسول من رب العالمین یقینا زی رسول یم دا طرف دا رب العالمین حقیق علا الا اقول علی اللہ الا الحق لائق یم چی نبو یم پا اللہ باندی مگر حق خبر معنی دا چیز رسول یم ما سر دا لائق دی چیز آغا سویم چیز حقی او دغشان ما سر دا نخائی چیز دی پا اللہ دا روک جوڑ کم یا دینا حق خبر ہوکم قد جئتكم ببينة من ربكم يقينا راوڑی دا متاسو تخکارا معجزا دا طرف دا رب ستاسو فأرسل معي بني اسرائيل نو ولیگا ما سرا بني اسرائيل بني اسرائيل دا قوم دا موسى علیہ السلام دے او فرعون او فرعونیانو پا دوی بانی دیر ظلمونا کول و کمزوری دوی پا مصر کی انتہائی ظلمونا دوی نبی پل خزمتونا غستو غلامانی تیجور کلی
نو موسی علیه السلام غوښته چې دا قوم د فرعونیانو نه آزاد کړي او د هغوی د ظلم نه او د هغوی د زیاتو نه، نو وی دا ما سره ولېږه دا قوم او زما له ماله الله نښې را کړي دي په دې چې زه پیغمبر یم، او دا نښې دلالت کوي په دې چې الله رب العزت د عبادت حقدار دی. قال اوی فرعون ان كنت جئت بآية كترى غلي په معجزي سرا فأتي بها نرولاغا ما نخكاريك ان كنت من الصادقين كي تدرشتنونا. فألقى عصا نغزارك لموسى عليه السلام امساخ بلا فإذا هي ثعبان مبين نو ناسا با مار شوخ كارا يا ازدها شوخ كارا غاٹ مار تی جوڑ شو. د موسی علیہ السلام په دور کې د جادو او د جادوګرانو ډیر لوی چرچا وه، ځکه الله رب العزت داسې معجزات بیا موسی علیہ السلام له ورکړي دي چې هغه د هغه وخت سره مناسب و. نو د امسا نه مار جوړېده او دا د الله رب العزت قدرت دی او الله ته ګرانه نه ده. یکو سړی چې لرګی او د هغې نه مار جوړ شو نو ته څه له تعجب کې ته خاوره وي او الله دې نه انسان جوړ کړي. الله ته هېڅ ګرانه نه ده چې د لرګي نه مار جوړ کړي. د هغې د قدرت په مخ کې ډېره معمولي خبره ده. ونزع یده او راوی ویستو لاس خپل کمزی نه غاڑی نه د گریوان نه یا د ترخ نه فإذا هي بيضاء للناظرين نو ناسا پا آغا سپین و کتون کتا تک سپین پڑکیدو دا دو نخی و تو خوی. قال الملأ من قوم فرعون اوی غٹانو دا قوم دا فرعون دلتم غٹان کارو رانی او دا خصوصا اغا درباریان دی چې د موسی علیه السلام سره به دوی دغه شان دښمنی کوله لکه څنګه چې فرعون کول. وجه د هغې دا وه چې دا درباریان دي خاص خلک دي، او بل ده چې فرعون ته به چمچي چمچي هم چلولې نو په دې خبرو به ځان هغه ته هم نږدې کوه. دوی ډایرکت خبره شروع کړه ان هذا لساحر علیم یقینا دا خامخا جادوګر دی ډیر پوه، ځکه چې دا کار معمولی څوک نشي کولی. نو فایده دلته دا شو چې د باطل پرستو دا کار دی همیشه چې دوی حق بدناموي او داسې نوم پرېږدي چې د خلکو ته زړه تور شي او خلک یې ونه مني. دا اوس هم زموږ په زمانه کې د غیر مسلمو د اسلام سره دا رویه ده او په اسلام کې دنه د بدعتیانو د حق پرستو سره دا رویه ده. نو که کافرانو ته وګوري هغوی په اسلام باندې قسمه قسم نومونه ږدي د دې لپاره چې بدنامي کړي، بیا بدعتیان په حق پرستو باندې قسمه قسم نومونه ږدي، دوی له دغه ځینه پیسې راځي او دوی د خلکو دین خرابوي او دوی کوشش دا کوي چې خلک د الله له دین نه واړي او دا قسمه خبرې. نو دلته وګوره د اول سر نه بدنامي وی دا سړی چې دی ډیر پوه جادوګر ماته ښکاري. یرید ان یخرجکم من ارضکم غواړي چې وباسي تاسو د ځمکې ستاسو ده. فماذا تأمرون نو څه حکم کوئ د ده په باره کې؟ دویمه ده د باطل پرستو دا طریقه ده چې د علاقې عوام او عام خلک دا راوچت کړي د حق په مقابله کې، ځکه چې خو عوام یې ډیر او بل ده چې عوامی نو خبره هم د هغوی سره نه کېږي خو عوام علم ورسره نه وي. نو دا اوس وګوره په دې راګرمۍ وایي دی په دې راده راغلی دی چې تاسو له دې ځمکې نه وباسي، دا ځمکه دنه قبضه کوي. نو څه مو خیال دی خپلو کې یو بل سره به مشوره وکړه. قالو وی هغوی ارجه و اخاه وخ ورکه دته او ورور ده دته وأرسل في المدائن حاشرين
اول یې په خارونو کې را جمع کوونکی ان سوخ له ددوانو له ټیم ورکا ایساریکا او دې خارونو ته کسان ولېږه چې د جادوګران را جمع کړي مقابله به وسره وکړو. ورور د ده چې هغه هارون علیه السلام او هارون علیه السلام د دنه مشر دې کشر او دې د هغه نه غوره دی فضیلت کې ګوره علم مرتبه دا چې کله اوچت وي که نه بیا عمر پرک نه کوي او همیشه داسې نه چې مشر دې د کشر نه غوره وي دا همیشه نه ده او دا همیشه نه چې کشر دې د مشر نه په مرتبه کې کمی ها هغه مرتبه جدا ده چې د عمر زیاتوالی دغه یو جانب دی خو نور کله داسې چې په ږیره کې ښه تک سپین او سړیتوب په کې سره نه وي او کله نوی ځواني او د هغه دومره درون خوی دومره درنې خبرې او دومره علم ول الله ورکړی چې مشران د هغه په مخ کې غلي ناسي نو اگر که موسی علیه السلام کشر دی غوره دی د مشر ورور یأتوک بکل ساحر علیم رابه ولی تا ته هر جادوګر ډیر پوها جادوګران به م را جمع کړو خو داسې عام کدو کرېله نه ډیر پوه یو د پته ولګېدی چې دا مقابله به سخت وجاء السحرة فرعون او راغلل الجادوګران فرعون ته قالوا ان لنا لاجرا يقينا من لرب خام خام مزدوري ان كنا نحن الغالبين كشو من زورور مال براكي خطيت ده فرق يعني يو تربت موسى عليه السلام و هارون عليه السلام جاغد الله لپار لگیا بل تربت جادوگران چی جادو اثر دے او لگیام دی دپار دی جی منگتا مال ملوش سنگ با داخل کامیاب شی د الله په دوستانو باندې او په هغه چا باندې چې د هغوی مقصد الله راضي کول دي. قال اوی فرعون یقینا قال اوی فرعون نعم او وانکم لمن المقربین او خامخا تاسو به د نږدې کړی شو نه یې یعنی صرف پیسې نه دي پیسې ورسره زما خاص درباریان به قالوا اوي يا موسى اي موسى اما ان تلقي واما ان نكون نحن الملقين يا وغرزوت يا بشو من غرزون كي خغور دلته اوس دواقع دواقع دايس الله مختصر كړي دا او دې تفصيل به سوره طه کې راشي چې دوی دا ټیم څنګه وټاکو او کوم ورځي وټاکله او پرون ما ته وستوي چې الله ټول قرآن کې یو واقع چې څو پیری ذکر کوي هغه بالکل یو شان نه ذکر کوي. الله رب العزت هغه د حالاتو او د هغه صورت د موضوع مناسبت ذکر کوي. دا ډېر د حکیم رب کتاب دی. دا دې سینې چې بس دا اول سر نه اخري د دېرشو سپارو کې چې کوم ځای کې د موسی علیه السلام تذکره راغلې دا هغه به ټکي په ټکي یو شان نه دی سینه ده. هر ذکی پکی ځان له انداز دی او هر ذکی پکی ځان له نوی حکمتونه او نوی فائدې دي. نو ګوره دوی چې مخامخ شو نو موسی علیه السلام ته ویې ته شروع کې که موږ او دا ادب و دا هغوی او ځکه مفسرینو دا خبره لیکلې چې الله رب العزت د ادب د لاسه چې دوی د انبیاو ادب وکړو دا مقام له ورکو چې سحر له کافران جادوګرانو ماخام دوی شهیدان سیدای چې مسلمانانو شهیدان دومره اوچته مرتبه ول الله ورکړه. نو دینه دا فایده روزی ادب یزده که ادب کوا چې الله دل اوچت مقام درکی خصوصا ادب د دیندارو خلکو بیا دلته د انبیاو ادب شوی دی نو د انبیاو د وارثانو او دا آغا وقت پوری
قال لا لو تشت مقام نشي در كولي او دين نشي از در كولي چه سو پوري د دين د بيانون کو قدر ونكي او دا اغوي ادب ونكي. قال وي موسى عليه السلام القو اغرزو تاسو تاسو شوروك وجداده چه اول د دوی دا کرتبون وشي ورپسی معجزه راشي نو اثر به ډیر زیات وکي. فلما القون هر کله چې وغورځول هغوی څه پړي امساګانې سحرو اعین الناس نو جادوی وکړو په سترګو د خلکو. معنا ده چې حقیقت یې نه و، حقیقت یې داسې نه و چې خلک یې دوکه کړو په دې سترګو یې ولا اثر وکړو نو هغه هغه پړي هغه ورته ماران ښکاري وغام ساگان. ودلت فائدة جادو أثر كيد الله بإذن سره كم زكي سر أغا ها نتاسو دا قد الله دا خبره ولي نكوي سحروا أعين الناس دا دليل نشو كچرت جادو بالكل أثر نكوي نو ده څنګه په سترګو باندې اثر کوي؟ بیا بعض وایي نه نه و حقیقت خو نه و که نه، موږ خو هم وایي دا وایو چې د جادو حقیقت مقیقت نشته، دا اثر نه کوي. اخو وایي د پړو نه پړي وي ماران ښکاره کېدو، موږ به په دې قضیه کې ودرېږه څه پړي ماران ښکاره کېدو، دا پړي چې ماران ښکاره کېدو خو دا اثر شوی دی که نه؟ یعنې چې اثر نه د پړي نه مار جوړېږي نو خدا اثر شوی دی په سترګو چې پړی څه ښکاري مار ښکاري. نو جادو اثر کوي د الله په اذن سره. واسترهبوهم او ویرول یې هغوی، خلک یې ویرول تر دې چې موسی علیه السلام هم یېرېدلی و. خو دلته هغه خبره نه ذکر شوې، نورو ځایونو کې ورسره الله دا خبره ذکر کړې چې موږ موسی علیه السلام ته وایي چې مه یېرېږه ته به غالب یې. وجاءوا بسحر عظيم او راوړو جادو لوی. واوحينا الى موسى او وحي وکړه موږ موسى عليه السلام ته ان القي عصاك چې وغورځو امسا خپله. فاذا هي تلقف ما يافكون نو ناڅاپه هغې تېرول هغه څه چې دوی جوړ کړي وو یا جوړولې. دغه امسا نه یو غوټ ناشنا مار ته جوړ شو او د دوی د پړي او امساګانې چې هغه د مارانو په شان ښکارېدو هغې هغې ټول تېر کړو. او د موسی علیه السلام دا امسا ډېره د کمالاتو وه. د الله ربالعزت قدرت ته وګوره چې غټې غټې نښې د ده او معجزې هغې د دې امسا په ذریعه راښکاره کړې دي. او دا الله موږ ته ښیي، د الله قدرت ته وګوره. امسا کې څه کمال خو چې الله دا کار نه کولی، لرګی به څه وکړي؟ دا لرګی خو د مخکې د موسی علیه السلام سره دا امسا خو هغه ګرځوله. رابي سورت طه کې چې هغه ځای ته هم ځان سره وړی و کوم ځای کې چې الله سره خبرې کړې، خو چې الله نه غوښتلې دې لرګي کې څه و؟ دلته هم لرګي سره دي کړي وایي کار ټول د چا دی؟ د الله. خو دا یو سبب وي ته داسې وکړه. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون نو ښکارشو حق او بیکارشو هغه څه چې هغوی کول جادو. فغلبوا هنالک بس پړشول فرعونیان په دغه ځای کې. وانقلبوا صاغرین او وپشو ذلیلا. والقی السحرة ساجدین او غزار کړی شو جادوګران سجده کوونکي. سبحان الله، ما تاسو چې د الله په هر خبره کې حکمتونه نه، په هر ټکی کې داسې ونیو چې جادوګران پریوتو په سجده باندې، وایي جادوګران وغورځولی شو. وغورځولی شو معنی بې اختیار، لکه زور غونته کې په سړي رانه شي. دومره دوی متاثره شو چې دوی پوه شوي نه دي. او ته خو پته ولګېد هلته خو هغه جادوګری و چې یاره جادو داسې نه دا کوم چې وشو. قالو هو هغوی آمنا برب العالمین، ایمان راوړو موږ په رب العالمین باندې.
ربي موسى وهارون چې رب د هارون د موسى او د هارون عليهم السلام دي دا وضاحت وسره په دی وکړو چې داسې نه د خلکو زړه ته راشي چې دوی څوک یادی دوی فرعون یادی ځکه چې هلته فرعون هم ویلو وي زه رب یم قال فرعون اوی فرعون دا غټ خبیث او ډېر هوښیار سړی و او خود به هوښیار و چې دومره ګټه بادشاهي ده کوله دا د کمکه سړي کار دی په حکومتونه کول بیا داسې حکومت کول چې دومره زور وي او دعوه پکې د ربوبیت هم کوي نو خو د ده به هم ذهن و چې دا خلک یې دومره راټینګ کړي و نو ده څه ووي ووي فرعون آمنتم به ای ایمان راوړو تاسو په ده قبل ان آذن لکم مخکې د دې نه چې اجازت وکړم تاسو ته څنګه بې اجازته کار ونکړو ان هذا لمکر مکرتموه فی المدینه یقینا دا خامخا یو چل دی چې جوړ کړی دی تاسو په ښار کې لتخرجوا منها اهلها د دې دپاره چې وباسئ تاسو د دې نه اوسیدونکي د دې فسوف تعلمون نو زر دی چې پوه به شي خخا لکه تاسو د موسی علیه السلام سره میلاو وی مخکې ملاقات کړی وه صرف دې دپاره چې دا مصر والا غریبانان د مصر نه وباسي دوی سره دا ظلم کوو ګوره زه خبره کوم طرف ته واړوله ښه نو ملاقاتونه یې څنګه شي ده او زه دې دغه ته وګوره کسان جادوګران خو تاسو را جمع کړي د خارون نه او په کوم ټیم کې د هغوی د موسی علیه السلام سره ملاقات وشو نشست وشو په دې خبره اتفاق وشو چې دې شي به کوو خو دا د خلکو د ګمراه کولو دپاره دا خبرې کوي لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف خامخا پریبکم لاسونه ستاسو او خپې ستاسو رد و بدل ثم لأصلبنكم أجمعين بیا به خامخا پانسي کړم تاسو ټول قالوا يا غوي إنا إلى ربنا منقلبون يقينا من رب خپل ته ورګرځېدون کیو وما تنقم منا او بد نغني تزمنا الا ان امنا بايات ربنا لما جاءتنا مگر دا خبر چې ایمان راوړې د موږ پایتونو در بخبل هر کله چې راغل المنج سبحان الله دې ایمان ایمان چې کله په زړه کې واغې غلې شي کنه نو دا خلکو دا خبري یعنی که دادی نن سبا باز آغا مسلمان هم توی چه اگه پیداشی پی اسلام کی دی چه خپیل اصلا پری کوم دا دین با پری دی و تر دا حال تا گوره چه دل بسی چل کی آغا پری دا دا غد خبری دی معمولی دا دین دا پارا و تا سخت ہوا ہے و تکلیف برداشت کولو تو ہے دا سو مگران کار دی فرعون با مقابل کی خدا ما وی کنه چی ایمان پس را کی واقعی گلیش چی زرت خبر کوشی کنه سما اگه من بیده اثر نکی وی تب فرعون تیوی وی تب من که بده بده گنی نه چی من پا اللہ ایمان راو ربنا افرغ علینا صبر ای رب زمان راوالا و پا من بندی صبر و توفنا مسلمین و ملک من مسلمانان یعنی یا اللہ زمان دی ایمانون حفاظت ہوگا دیگه چی گران کار دی دی فرعون دی ظلمونو تا ٹنگی دا مگر دا چی اللہ دی ٹنگی چی میخون سڑی تا بدن کے ٹکوئی او پیلا سنتی پرے کئی او پا سہرا کے سملی او پا سینہ و تکانی گدی دی سختو تا ٹنگی دل دا اللہ دا مرستن وغیر نکی وقال الملأ من قوم فرعون اوي غتانو د قوم د فرعون کله چې دا قصه ختم شو کنه او جادوګران پړشو نو درباریانو ته سوچ راغی چې دا خو قصه لاړه ګډه وډه شو اول ته دنیا خلق راغلی دي د مقابله کته الله شرمول خو سمې شرمول دي نو خلقو ټول ولید جیره نه فرعون د کار دی او نه جادوګران د کار دی خلک متاثره کیدو نو دوی ډهریک یو تجویز ورکو
درباريانو تجويز وركو چاته فرعون ته. اتذر موسى وقومه، اي بريدت موسى وقوم داغا ليفسدوا في الارض تديد بارچ فسادونو كي بزمكه كي، ويذرك والهتك او بريدت تاو معبودان ستا داسي دزان ني دخسري زامن جوړ کړو ګور. وي موسى عليه السلام وقوم داغا بريدت فساد كي، عجيبه خبره دوی دي كفر كي هغه فساد نه دي او دا غوی اگر دین تا او عبادت تا فساد. قال وی فرعون سنقتل ابناءهم، زرد چې مړه به کو زامن د دوی، ونستحيي نساءهم، او ژوندی به پریدو زنانه د دوی. زرد چې مړه به کو زامن د دوی او ژوندی به پریدو زنانه د دوی. دا دویم پیر دی. اول پیر کله دوی الکان وجري موسی علیه السلام د پیدایش په وخت کې، دلته به دویم پیر بیا وجریږي. وانا فوقهم قاهرون، او یقینا منګه د پاسه په دوی زورور یو. دا خبره ده نو بس، دلیل خو نشته. په کار دا وی چې فرعون ویلی وی درباریانو ته چې غلي کېنی موږ به دلایل بیان کو او دوی به پړه کو، وی نه زامن به ولوجو. نو داسې خبره شو او دی وی موږ پرې زورور یو، نو خو ځکه یې وجنې کنه، زور د سره دی زامن ولا وجني، دا اوس خبره نشو. قال موسى، وي موسى عليه السلام لقومه قوم خبلتا، استعينوا بالله واصبروا، مرسته غواړئ د الله نه او صبر کوئ، ځکه چې دا بل تکلیف راغی. ان الارض لله، يقينا زمك د الله ده، يورثها من يشاء من عباده، په میراث کې ورکی چاله رچ وګواړي د بندگانو خپلونه. والعاقبه للمتقين، او خ انجام د تقوا دارو دي. معنی دا چې ځان کې تقوا راولي د زمکی د بچیاني د نعمتونه د عزتونه هر څه به الله تاسو له درکي. نسيت وتوكو خد دين مخكي وتو، استعينوا بالله واصبروا. دا بچایان او دا عزتون او دا زمکی تا اس اسی نمی لگی مرست دا اللہ نگواری او صبر بکوی. دا یاده کئی یو عام قانون دا جون دا پارا، که اگر دنیاوی مسائل لی که اگر دینی، دا آغا وقت پوری اوچت مقام تا نیشی رسیده چی سو پوری دی دا غزیت رسیدو پلار کی صبر نہیں کرے او مشقتوں نے دنی برداشت کری. داری چی داریک بس کہ دنیا دے او کہ دین دے، لیکن او سلوی چی رب دین کی چیزیں او دشوے او سار رب پاسے دو اخبار کی راگلی ددنی ملی کلی چی فضیلت شیخ محترم دوست دا دین یو نوی نوی امام جوڑ شوے دے دا خوب پدیش پکو گینٹو کی او بشی یا زد دشپی و دیم او چی سهر را پاسم او بس خواکی چوگو رو کاغذون پراتی چیره دا پلانی پیکٹری او آگه طرف تا دا بنگلی او دی طرف تا دا کاروبارون او دا زمک دی طرف تا آگه طرف تا دا طول دا پنوم دا اسمان نپانی رو لیدلی او آگه پراتی دیسی منکی صبر بکه محنت بکه وقت بلگی بیا با اللہ رسده هم که اللہ او گوخته او هرچی دین ده نو چی اخلاص ده بکیو محنتو اللہ بیدر که. قالو اوی اگوی اگوی دیر اگر اوڑا خبر اوکلا او وجه داگی سره نا داگا بنی اسرائیلو علم و سره نی مسلمان انشیو. قالو اوی بنی اسرائیلو، داگی چلت موسیٰ علیہ السلام خبر چا تا اوکلا بني اسرائيل توكل. اوذينا من قبل ان تاتينا، تكليف را کړی شوی دی موږ ته مخکې د دې نه چې ته موږ ته راغلی وي، بیا چې ته موږ ته راغلې، یعنی ستا د راتلو نه مخکې هم موږ ته یو پیر تکلیف میلاو شوی دی هم ستا د لاسه. ومن بعد ما جئتنا، وروستو د دې نه چې ته موږ ته راغلې، ستا د راتلو نه بعد بیا تکلیف میلاو شوی. قالوا موسى عليه السلام عسى ربكم أن يهلك عدوكم،
نجدي دي رب ستاسو چه تباب کی دشمن ستاسو دا جمله دیرا امید پیدا کی انسان تا نجدی دا چه رب ستابا دشمن ستا تباب کی دیکھ زمانی پارو خیو دا امید دا نجدی دا چه اللہ با دا اسلام و دا مسلمان و دا دشمنان تباب کی بلا دا نجدی دا دا چه دا کم تیاره چه پتا باندی وقتی تو راگل ایدی نماد برانا راش وستا رب راولی عسا ربک و استخلیفکم فی الارض او نائبان با کتاسو پز مکا کی یعنی از مکا بتاسو لدر کی یو بالپسیب با کی اسے گئی فیندور کیف تعملون نگوری بچی سنگ عمل کوئی اس مکا کی دا پاتی کی دو گوری دقا حکمت تا دیر پارنے چی سوک بز مکا دیر ہے لیو جی دادو نبا دیر ہے چی عمل سنگ کوئی ولقد اخذنا آل فرعون بالسنين او يقينا راوني والمن فرعونيان بقحتنو ونقص من الثمرات او بكموالي دميوكي لعلهم يتذكرون دي دبارج دوي نسيت واخر دا دينا بعد الله رب العزت من فرعونيان وبان قحتون راوستو وقدو وقدا ميوي بكم يكري كتشرت دا بي اسروكي وابش فاذا جاءتهم الحسنه نو هر کل چی با راگ اگوی تا خحال دوم را بدبختو چی دا سختی پی کل را لیکن و دا خوالا پی راوستی دی پر چی دوی دی دین تا واپش نو چی سخت برالا دا گی نسبت پی موسیٰ علیہ السلام تا کوی دا سپیره چی را گل دی من خراب شید او دی تا سوچنے که چی دا زمان دلاز او چی کل با دیسی خحال راگ خوشحالی رالا بارانو نبوشو نویده زمان دلاسا منگو برکتی خلقی فا اذا جاعتهم الحسن نحر کل چه براگ دوی تا خحال قالو وی بدوی لنا هادهی چه دا زمان دا پارا ده منگ دا دی لائقیو من خلقیو و این تصیبهم سیئا او کو برسیدو دوی تا تکلیب یطیرو بی موسیٰ و من معا نو بدپالی بینی ولا پا موسیٰ علیہ السلام و پا ملگرو داغا ایرد آوی دزوی آسا کھا من خروغ رمتو خوچی دا کل ندی سڑی دا خبری شروع کڑی دیگا نو منگلارو تواو برباد شو دا بعض مسلمانانم دا خبری که فاقا بیدی نچی کم لگه کور که یو بچه دینداری ایروی ار سبر عبر دیو خود دلاس رور یو خپل یو کلیوال یو کورنی مڑاوی زمانگ ہر ست تعلقات برا برو خدا دیچرا پیدا شو خلقی ٹول تقسیم کرو جگڑی منز کی پیدا شو سپیر شوی دراس الا انما طائرهم عند اللہ یقینا سپیر والی دا دوی دا اللہ سر دے یعنی دا سچی ردوی سر کی گی اللہ طرف نے موسیٰ علیہ السلام دیکھ سکار دے ولیکن اکثرهم لا يعلمون او مگر دیر دا دوی ننپوئی گی وقالوا اوی دوی داسی زدیانو مهما تأتینا بهی من آیا هر اغا شی چی تر اوڑی منگتا اغای و نخا لی تسحرنا بها دید پارا چی جادو کی پا منگ باندی فما نحنو لکا بی مؤمنین نو نیو منگ پتا ایمان را اوڑن کی داوی واو را گوره کتو هر قسم نخا را اوڑی چی پا منگ جادو کی بیها پا غی سرا منگ گوره ایمانو را اوڑن فارسلنا عليهم الطوفان نراولي قومك باقوي باندي طوفان دا دا غرط عذاب دا مخي الله پا دو عذابون راوستي دي او سمر مهربان رب دي دلتم دوی لگو را تیم ور کرده دي محلت ور کرده دي منز منز کی پا عذابون راولي چرا وپش نراولي قو یو وقت پا دوی باندي طوفان دا جدا جدا عذابون لگو پا یوز اللہ نی درائلی گلی والجراد و ملخان والكمل او سپگی والضفادع او چندخان والدم او وینا آیات مفصلات نخی جدا جدا دب اللہ عذابون روستی دی فاستکبرون لویو کردوی وکانو قوم مجرمین او دوی قوم مجرمان دی عذابون سرپ دی ظالمانو کی لوی اگر خڑی رشو تکبر پکیشو ولما وقع عليهم الرجز او هر کله چې به واقع شو په دوی باندې عذاب یعنی دا کوم عذابونه چې ذکر شو کنه چې کله وبدی کې یو عذاب راغی
او دوی با پازاب شو تنگ بشو قالو وی وی یا موسی اے موسی ادعو لنا ربک او غوار منگ لره در رب خبلنا بما عهد عندك پا سبب دا دی چی واده کری دا تاسرا تاسر خوی لوزون کری جستا خبر منم نو تا دی خبال رب نمونگ لو غوار سو غواری لئن کشفت عن الرجز کلری کو تاز منگ دا عذاب پا دا غختو سر دا خوازی ہے زگی چاگوی تو خبال رب نو غوارا نو دے مطلب دے رہے چی کلری کو تا دا عذاب زمنگ نا مانا کلری کو تا زمنگ نا دا پخپلی دعا سر چی دعا تا اللہ تو کی یعنی دا دوی دا قیدم دا نن سبا دا بعض مشرکانو نا غورا وا چی دا موسیٰ علیہ السلام پلاس کی دا نیشتی دا عذابون لری کی دے با اللہ تا ہوئی خاک دا عذاب دے لری کو لنؤمنن لک خام خا ایمان برا وڑو پتا ولنرسلن معك بني اسرائيل او خام خاليقو بتاسر بني اسرائيل بس ايمان بمرودو او تب بمخ بني اسرائيل بريدي دا سلام بري وشي دا مساله هلش فلما كشفنا عنهم الرجز نحركل تبلري كومن دا وين عذاب الى اجل ترنيتي بوري يونيتي بوري هم بالغو چي دوي برسيدون كي وغيت اذا هم ينكثون دغه وخت بدوی ما تول لوزونه خپل خبرونه به واپس نه به ایمان راوړو نه بنی اسرائیل پر خو رو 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 د دوی دا خبره چریدا اخر د چا غټ عذاب ته ورسید فانتقمنا منهم نو بدلا واغستمون د دوی نه فاغرقناهم في اليم نو غرق کړل من اوی په دریاب کې بأنهم كذبوا بآياتنا بديشي أغوي دروغ جن قليل وآياتنا زمن وكانوا عنها غافلين أو أغوي داغين بيبروا لدينا دا معلومة شو چه الله رب رزد دير صبر كون كده وزك دا الله دي صبر تسره حيران شي چه ديسي دشمن لهم دوم رتي مور كي او دور موقع ورکی کچ روی نیسی کنا ان بطش ربک لشدید بین پریدی یکی زمان در پار درست داد چی تا پا دیما دو که کنگی دا اللہ چرا کم وقت در کرده زگی که دین دی فایده وانا غستا و روی نیوی کنا نبیا با دا واپسی موقع تا سر بینی دی وقت نا دی موقع نا دا هر سر نیمتو گرنی دین فایده والا دا زوانی دا جون دا روح صحت دا مال دا فارغ وقت دا گوره بار بار نئی دا یاد کئی گوره و اورثن القوم الذین کانو یستضعفون او پا میراس کی ورکر المنگ آگا قوم تا چی کمزوری گن لیشیو سوک دی دا صرف دا کدو دری جواب کئی نور رو رو بلد پیشر مولی دلے کسنگا ہاں چا شو کمزوری گنا لیشو بنی اسرائیل او چی بیدار دا اللہ کتاب تا کیلی نو خون بتے والی تا اس دا پتشتی چی کم سڑے ما سر ٹکی پا ٹکی روانی کنے ٹکی پا ٹکی دل دا قرآن خون ورکی کنے جا سبی سنے دا بیا خبر دا چه خبر دا خبر نو بیزی نو پس بیرا بیر یعنی چه تکی پتکی ما سرزی مزا بدر کئی ختنگی گی کل سڑے دا یاد کئی چه کل دے آواز آوری ساوری خود بتنگی یعنی تا اس دے اسی اوکس تے خبری شوری کیا اسی ناز دو منٹ کی تنگی گا بس یہ آواز را روان دے جو تو نایس خوچی تا پوئی ہے چی دا سوئی او سر روان دی یرا کداغت راو پوری منگ لگیایو گنا دل بکمان مرکی
نو دا کمزوري سو گنه لشي بني اسرائيل الله وي ما دوی له میراث کی ور کړل مشارق الارض ومغاربها مشرقون د زمکه او مغربون د هغه التي باركنا فيها اغه زمکه چې برکتونه چولې موږ پاږې خیال دې کنه کمزور الله با چي د زمکه ور کړه د الله طاقت چې کله بدلی دي شي بدلی نو من امید کېږي د خپل رب او موږ نه امیدې خبرې کوي بیا مشرقون او مغربون ډیر ذکر کړو لکه مشرق هم یو دی مغرب هم یو دی خدای ذکر کړو چې دا نور د ډوبېدو ځایونه جهاد خو یو دی ور دې ځایونه دي دغه شان سپومۍ دغه شان د راختو عفوا د راختو او د ډوبېدو د نور نو په اعتبار د دغې وي مشرقون او مغربونه ور مشرق جهاد یو دی مغرب جهاد یو دی وتمت كلمة ربك الحسنى أو پورش وفيسل دربستا خيستا على بني إسرائيل ببني إسرائيل وباندي فيسلين مراد دلتا وعددا استا درب اغا خيستا وعد پورش ود بني إسرائيل لپار بما صبروا اديت صبري كدو خالم دي كنا مو خو بكي صبر مبر تغاڑا نيك دو مو خوي جي بس مداكار ضرور شو اكي سخت ما شو ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه أو تباكر من أغسة كول بفرعون وقوم داغا وما كانوا يعرشون وقت يغوي بچتون جوڑوين أغا بادياني أغا بنغلي وأرسول الله تبارك وجاوزنا ببني إسرائيل البحر أو پوري يستل منغ بني إسرائيل بدرياب باني وده دي زنة بني إسرائيل وده موسى عليه السلام قصة ده أو بيد ده یعنی یو بل داستان دی یو بل باب دی د موسی علیه السلام په سیرت کې او ډیر په عذاب شوی او د الله په لار کې موسی علیه السلام یعنی یو اولنی باب ته چې وګورو د فرعونیانو سره مقابله نو دویم بیا د بني اسرائیلو دې حال ته چې سړی وګوري سړی حیران شي دوی په دریاب راپورې ویستو الله او فرعونیان یې څه کړو هغه یې تباه کړو فأتوا علی قوم نو راتیر شو دوی په یو قوم باندې يعكفون على أصنام لهم چه من جوري كولا دبوتانو خبلو بني إسرائيل پا ديس قوم را تير شو چه غو يو بوت پراتو من جورانيو دڑي لگولي قالوا ديوه يا موسى اي موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلها وگر زوا زمان دا پارا معبود لك سن چه دوی لرا معبودان تي ديس يو بوت منگلم جور کرن دا په دې چې دوی په مصر کې د دې قصو سره عادت وو خو ځکه لږ ساعت مخکې ما تاسو ته ووي که نه چې یوه خبره په زړه کې واغېږلی شي که نه نو هغه بیا وتی ګران الا دا چې الله وغواړي نو دوی تازه وو بل دا جاهلان وو په دې لږ ساعت کې خو دوی په ټول دین نه دي پوه شي قالوا موسى عليه السلام انكم قوم تجهلون يقينا تاسو یو قوم یی چې ناپوهی کوي ځکه وته کافران ونه او یسو ناپوه نو کافران نشو ځکه دا تکفیر کول دا عوامو کار نه دی بلکې دا عام علما هم دا کار نه دی پلانی کافر او کدی جاهلی بيبم كافر او كده عقلي قد ورد شوي بيماري بيبم كافر او كده زور زبردستي شوي بيبم كافر مده طول خبري چه او كده شي ده غين بعد بيا فیصله کی گی چه كافر ده کنه ده ده دي سنه تا تا شين چه پروتی ده غين شروع باسه و چه کل ده شين چه پا دي دماغ ولگی او مزور کی سڑی لکنه او بچه ده مزور کی ده قطعیم که بس یو دو دری دی اسلام نو باشی در دی کار نده ده ده ربانیین و علماء و کار ده چیر اوی پا علم که تجربه پوه ایل اللہ پا دی این هاولائی متبر ما هم فی یقینا دا کسان
تباب کړي هغه چې دوی په بندګۍ د هغه کې دي وباطل ما كانوا يعملون وباطل دي هغه عملونه چې دوی یې کوي د هر څه به ختم شي د اعمال بر دوی برباد شي تباب کړي شي قال اوی موسی علیہ السلام اغیر الله ابغیکم الها اي سوا د الله نه ولټوم تاسو لره معبود بل څوک دلو ګورم وهو فضلكم على العالمين او حال ده چې هغه غوره کړي یې تاسو په مخلوقاتو احسانات د الله وتره یادی چې لږ دې ته خو سوچ وکړي کنه تازه دی تاسو په دریاب راواوړی دی تازه د دومره غټ دشمن نه راخلاص کړ او اوس موږ له یو معبود جوړ کړ وإذ أنجيناكم من آل فرعون أو كلتي بشكري من تاسو د فرعونيانونا يسومونكم سوء العذاب رسول بيتاسو تبدبد عذابنا يقتلون أبناءكم وجلب زامن ستاسو ويستحيون نساءكم أو جوندي بيبريخودي زنان ستاسو وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم أو بديك امتهانو يا نعمتو ده طرف ده رب ستاسو نلوي دا آیتونا خوازی دی و مخی دی تفصیل شوی دی پلی اولنو سپارو کی کل چی دوی واوری دو میدان تیه کیو او دا تور تور سینا پا خوا کیو اللہ رب و رزت موسیٰ علیہ السلام رو گختو چی بنی اسرائیل اللہ کتاب ورکی اگر ملاقات اگر مقرر وقت دیر شپیو الله رب العزة سلويكم نداغي تذكرة كي وواعدنا موسى ثلاثين ليلة أو وعدوك لمنك موسى عليه السلام سرد دير شوشبو وأتممناها بعشر أو بورك لمنك أغبى لسو نور سرا فتم ميقات ربه أربعين ليلة نبورشو وخ مقرر دا رب داغا سلويك شبه وزمن پا امتكي عام امتيان دامنی چی دی امت پیغمبر وی منگ سلوی خورجی تبلیغ پا دی کوزی چی موسیٰ علیہ السلام سلوی اختور رضولت لیو نا خوب پیغمبر ہو او بل دا اللہ پا عمر تلی وواعدنا اللہ وی منگو سر دا وقی خو دولو از کرن نو دا دا جہالت خبری دی چی تا زمانگا الحمدللہ پیغمبرشتی شریعت شتیار سوازی ہے نو چی بیا تیر شوی شریعت تاوڑی باقی کم بیا پیغمبر خبر رانی سی چی اگر دا اللہ سر ملاقات کرو سلوی اخشبی وقال موسیٰ اوی موسیٰ علیہ السلام لی اخیه فلرور تا حارون علیہ السلام تا حارون علیہ السلام اگر شاہ تا پاتی کرو نو اللہ وی چی وقال موسیٰ لی اخیه حارون اخلفنی فی قومی تا نائب شا زما پا قوم زما کی خلیفہ شا زما قائم مقام شا و اصلح و اصلاح کوا و لا تتبع سبیل المفسدین او مروانی گا پلار دا فساد کون کو پسی دا قوم خیال بساتی او دادا چی سوک فساد کئی نو داگر خبر با نمانی تجربه و پو چی قوم لانوی دے فسادیان پکی شتی ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا و ہر کل چراغ موسیٰ علیہ السلام مقرر وقت زمانتا وکلمہو ربو او خبری اکڑی داگا سر رب داگا پا کوئی تور باندی خبری اسر اللہ اکڑی نو دا خبری دا دمر خوخی شوی قال ویوی ربی ارینی اندر الیک اے ربا او خایا ما تزان چی او گورم تاتا او دا با اغلی سمر خون ورکڑے منگ ناشو دی خبرو تا دا اللہ دا خبری وایو او ترجمہ و تفسیری کو سمر مزکی سمر خون کی خوچی دا دا چا خبری و اغلی پخپر لی گئی نو سمر خون بکی نو موسیٰ علیہ السلام دمر متاثر شو چی اگر مطالبه اکڑا چیز یا اللہ تاوین قال او یا اللہ لن ترانی هیچ چری نیشی لیده ما
په دنیا کې دا به سره لازم وي. دلته قرآن او حدیث کې بشماره دلایل دي چې الله په آخرت کې لیده کیږي، هر چی دنیا ده دلته نه لیده کیږي. دا هغه عقیده ده چې د قرآن او حدیث نه اخیستی شوې ده چې الله دنیا کې نه لیده کیږي. پیغمبران هم نه لیدلی، پیغمبران هم په ویښه نه دی لیدلی. او ځکه عائشه رضی الله عنها به ویوي که څوک دا وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم د الله دیداری کړی دی نو ده دروغ جوړ کړی دی، نه دی لیدلی او نه موسی علیه السلام لیدلی. خو یو ګور الله رب العزت کریم مهربانه بادشاه دی، وجه ورته ښیي. ولکن انظر الی الجبل، مگر وګوره غر ته. فان استقر مکانا، بس که ټینګ شو د غر په خپل ځي. فسوف ترانی، نو زر ده چې ته به وینې ما لره، ما به وینې بی. فلما تجلى ربه للجبل، نو هر کله چې راښکاره کو رب د هغه غر ته خپل ځان، ځان یې راښکاره کو الله دې غر ته. جعله دکا، وی ګرځو هغه ذره ذره، یعنی کله چې د الله رب العزت د نور معمولی تجلی راښکاره شو په دې غر پرېوته، غر ریزه ریزه شو. پوه کو په دې خبره چې دې کمزورو بدنونو کې دومره طاقت نشتی چې دوی دغه عظیم رب دیدنو کې. هر چې آخرت ته هلته الله طاقت ورکي. وخر موسى صائقا، او پریوت موسى علیہ السلام بهوشا. ولی بهوش شو؟ دیری دلاسا الله عظمت ولو دی دلاسا بلس خبر زین تنرا جی اخو ازیشو دویم پکې دا ده بارک الله فیک چې ما ولې دا مطالبه د الله نه وکړه، یعنې دا کیدی نه شوه. نیکان خلک خو به نیکان خلک، نو دا دوه درې خبرې د ذهن ته راغلې، به بې هوشه پرېوتو. فلما افاق، نو هر کله چې را بیدار شو قال ویوی سبحانک پاکی د تا لرا، تبت الیک توبه وباسم تا ته، وانا اول المؤمنین، او زه اول یم د منونکو نه د مؤمنانو نه. پرون کابل زموږ وی چې هر پیغمبر دا خبره کړې، نو په خپل امت کې په خپل زمانه کې هغه اولنی منونکی. قال وی الله یا موسی، اے موسی، انی اصطفیتک علی الناس، یقینا ما ته غوره کړی په خلکو باندې، برسالاتی و بکلامی، په پیغاماتو خپلو او په خبرو خپلو سره. دا بیا مخکې خبرې وشوې، نو الله ورته وایي ته ما غوره کړی، ولې؟ ځکه چې تا له به زه خپل پیغامات در کوم او تا سره زه خبرې کوم. فخذ ما آتیتک، نو ونیسه هغه څه چې در کوم تا ته. وکم من الشاکرین، او شه د شکر کوونکو نه چې الله در دومره اوچت مقام در کو او دا کتاب یې در کو. وکتبنا له فی الالواح من کل شی، او لیکلي وو موږ هغه لره په تختو کې د هر شي نه، د تختې د څه د تورات هر شی پکیو. من کل شیء موعظه، د هر شی نه نصیحت. وتفصیلا لكل شیء، او تفصیل د پاره د هر شی. دینی د کشان چې کوم الله را لېږلی وحی، وحی کامل دی. دلته الله وایي تورات کې هر څه دا بعض وی کوي، هر مسله قرآن او حدیث کې نشته. په دې چې دا دوی څنګه ذهن دی او دا څنګه ایمان دی په الله باندې چې دین وی الله را لېږلی دا موږ منو، او زموږ د پاره را لېږلی دا منو، خو بعض مسلې پکې نشتی. نو دا څنګه چې زموږ د پاره الله دین را لېږلی دا هغه دین به د قیامت پوري او پای کې د بعض مسلې نه دا څه خبره شو. فخذها بقوه، نو ونیسه دا په طاقت سره، یعنی په عمل سره. وامر قومك، او حكم كو قوم خبلتا، ياخذوا باحسنها، چي ونيسي د دي په خسته احکامو، يعني چي عملو کي لتم نيونه مراد عمل کول دي، چي د دي كتاب د خسته خسته خبري او احکام او مسائل
دي دي عملو كي دا بخبل قوم توي سأريكم دار الفاسقين زرد چي اوبا خيم تاسو تا كور دنا فرمانو خلقو ديو تولي وي كور مطلب انجام چي بياس چا چي دا كتاب ونمانو وداغو انجام بمويني دلتا فايدة روتا ديو تولي چي دا كتاب ويسا او بني اسرائيل توي جي خلولو لزور وركي ها يا دا چي خلولو غلاف ولا جوڑوي يا سب دا وتم ونوي چې تلاوتونه دی ولا کوي بس نه په خسته طریقې سره دی واخلي نو چې خسته طریقې سره دی واغستو په دې کې عمل راغی په دې کې تلاوت راغی په دې کې قدر او احترام راغی په دې کې نور تر سوال رالو په دې کې زده کول رالو د دې لپاره الله کتابونه رالي یو ته قشن د قران دی سأصرف عن آياتي زرد چی و بگرزوم دا آیتونا زرد چی و بگرزوم دا آیتونا خپلونا و بگرزوم معنی چی توفیق بولا نورکو چالا الذين يتكبرون في الارض بغير الحق آغا کسان چی لوی کئی پز مکا کی پنا حق نو فایده رووتا چی سوک متکبری اللہ و العلم نورکی تا کم سرائی تکبر کئی کنا دت اللہ دین نخی یعنی زب ناسی ما تپوس بکو ما زب تپوس کو زب زن کمزور اکار کو زب عجزی کو ما دا علم پا مخ کی زدو برگر سڑے بچی دے دا عام و خلقو سر جماعت کی ناسی ما زب دا عام و مسلمان و سر زنگون مات کردی پس مکہ بنا ناسی ما سب سے خیال اللہ بدی سر دے علم اور کی ہاں نور کی ور متکبر سید اللہ علم نور کی و ای یرو کل آیت لا یؤمنو بها او کوینی دوی ہر نخد حق ایمان نروڑی پا گئی التا متکبر دیکن اجازی چی دا بکی نہیں کنا نو نخو تا دا اللہ آیتونو تا احکاماتو تا گاڑ نیشی اخو دی و ای یرو سبیل الرشد او کوینی لار دا ہدایت لا یتخیدوه سبیلا ننیسی آغالار ننیسی لار یعنی نروانی گی پا آغالار و ای یرو سبیلا الغی او کوینی دوی لار دا گمراہی یتخیدوه سبیلا ننیسی آغالارا گمراہی و تخیق کیا ہے التا دمر متکبر دی چی دا حق سرے نلگی اگر حدیث کی دا تکبر آگا تعریف چی را گلے دے چی بطر الحق حق لدی کور کول او خلق سپک گنا دلتا گو رکن ہے حق لارا نمانی او کلارا دا گمراہی وینی بیرا وانش ذالک دا پا دی ذالک بی انہم کذبو بی آیاتنا دا پا دی چی دوی با درق جن گنل آیتون زمان وکانو عنها غافرین وودوی دا گینا بے پروا اللہ رب العزت دوی پا دغی کی اختر کن دی دلاس چی دا گمراہی لاروینی روان شی چی نیغا لاروینی بیا پسی نسی والذین کذبو بی آیاتنا او آغا کسان چی در اغجنی کرل آیتون زمن ولقاء الاخرہ او ملاقات دا آخرت حبطت اعمالهم برباد شو عملون داغوی هل یجزون الا ما کانو یعملون بدل نور کرے کی گیا گوی تم مگر دا حقا سچ اگوی کول اللہ چاہتا سر ظلم نکی دا بدلہ ٹھولا دا گا عمالو تھا خواہ موسیٰ علیہ السلام لڑ ملاقات لہ سلویخش بھی شاہتا قوم کی اکس و سامیری اگر خباستو کو ویتاسو سر چرا کم سرزر دیو دا کالے دا سر پروت تے دا یقوی دا فرعونیانو نا استعمال دا پارا راگستیو سو وقت پوری فرعونیانو نے راگستیو دی بنی اسرائیلو نو ایداؤ گو را تاسو دمزان سر راوڑ دا خود گناونو بوجم راوڑے دی روالی شاہ بسر راو باسی اونے اگر سر راگستی دا گینی یو سخے جوڑ کلے دی بیا پاگی کیا اگر خاورا چولی دی چاکر دا جبریل علیہ السلام دا اس دا قدم لاندی رات لا کم وقت چاکر آگر لگو دا فرعون دے تبایی لگو اگر پکے وروا چھو
ده غير بيواز روت ولو خوار يا ده چې بعد مفسرین وی چې سورې په کې وبر په خله کې ولاندې مشورې نو چې د هوا به ولاندې د ورنو ته بر بر وته نشي جلبو شو اواز به او دا هو تازه د مصر نه راغلی او غزلې کیسې به ګلاوي الله وی کنه واشربوا فی قلوبهم العجل سورې بقره کې وکړ چې د سخي سره محبت د دوی په زړونو کې نه وځي الو یواز کې یو پریوتو د دوی نافرمانی وکړه کور سور بدبخت قوم له خودی ته سوچ کنه د غوسله تاسو په دریا برواړه ولی او خپل یعنی مخامخ دوی سو خبري ولیدې خودی ته ګوره دوی مخامخ ولیدو چې دریا دو ټوټې شو بے مخامخ ولی دوی چی دا فرعون پشن زورور سڑے پا اوبو کی مردار پروت تی او بیدا دوی کارو نہیں تی واتخذ قوم موسیٰ من بعده او جوڑ کو قوم دا موسیٰ علیہ السلام اروس تو داغنا یعنی اروس داغنا اتلونا من حلیهم دا کالو خپلونا عجلن سخے جسدن چی او جو سوا لهو خوار اغل را آواز اللوي الم يروا اينك تلدي انه لا يكلمهم چي يقينا دا سخي خبري نيشي كولي دا دوي سرا ولا يهديهم سبيلا ونخويشي دوي تني غلار اللوي دا سنگ معبود شو چي نه تاسر خبري كولي شي نه تني غلار خي نتبروت ستي ودا چې کله د سړي بصیرت ختم شي کنه وړون کون شي بیا په دې خبرو نه پوهېږي اتخذوه وکانو ظالمین ونیو دوی دغه سخې په عبادت سره و دوی ظالمان راغې موسی علیه السلام غصه بیا دې نه ښه تفصیلي سوره طه کې به راشي هغه سخې راواغستو هغه بوت هغه یې ګذار کړو دریاب ته وی سیزو او غیره ولا دریافتو ویشته ولما سقط فی ایدیهم او هر کله چې وګرځولای شو د دوی په مخ کې هر کله چې وګرځولای شو د دوی په مخ کې سی شي اسخه هدي کې مفسرین نور معنی کړي خدا به پوره ورأوا انهم قد ضلوا او پوش دوی چې بشک دوی گمراه شوی دی په دې خبر باندې ورسید څنګه ورسیدو په دې د دین علاوه چې خیر واخلی او ودی سیزو او بیا یې دریاب ته گزار کو نو پاتې سیزو د څنګه معبود دی قالو ودوی لئن لم يرحمنا ربنا كشرت رحم ونكي بمن باندي رب زمن ويغفر لنا وبخنا ونكي منتا لنكونن من الخاسرين خام خاشو بمن تاواني يعني يعني بدي كار باني سشو قيمان شو ولما رجع موسى الى قومه غضبان اسفا او كلت روا بش موسى عليه السلام قوم خبلتا چي غسو غمجنو سلوی خورجی بعد چرا که غصه و غم جنو فایده دکر پا مؤمن کی غیرتی ایمانی چی کم زکی نافرمانی کی گی باقی خوشحالی گی غم جنو کی گی او چی کم زکی دا اللہ بندگیانی کی گی آگی تا خوشحالی گی عباداتو تا خوشحالی گی نافرمانیانو من غم جنو کی قال وی بئس ما خلفتموني من بعدي بد اغكار چه کرده تا سورست زمانا اعجلتم امر ربكم اي تا دیو کرده تاسو دا وعدی در رب ستاسو يعني صبر منكو یا معنی دا چه بتا دی سرم عذاب گختو یا عذاب تم کسی تا دی دا و القا الالواح و بتا دی سر کی خودی تختی اتختی کی خواهی پتا دیکی دوم را غصو چی نره پوشه
وأخذ برأس أخيه يجره إليه أويني وسر ضرور خبل تراخ كودوي زانتا سورة طه كبرشي ده جيري وده سر ده بيختونه ولي ريخ كودو ده شي غيرت أو زمان پا مخ كبا ده سيگرت نكشو باشي اگر لوگه بهم پا مخ ودر اپریلي او ده وزر پورو تي گپ لگي چه روزي يرا بس سوائي دواوة كواه او ده لوگي کش پده لگي کم سي کم دوم را غيرت خوكا کنه چه ده زين خورا پاسا اظهار خوت دي شو کا کنه چه رو را گره ده دي دلا سمتا سر نلگي اظهار خوتو که سيدا لاس طاقت عرضي کی زمان نرسي تا بڑیر کمزور ہے تو جب بھی طاقت تیم نرسی ہوئے نام نہیں شکاو ہے نو دا خودی وہ سر شکر سو عزیز رب آس ناغت خوبم دیسے محسوس ہے شکر نیچی را سڑے با دین غیرت کئی گورا لگا زورا نا خوبا تور کرے شکر نو دیو سر گپ لگے وقت لگے دا پا دی مخ راولے و دا پا دی گیرہ کی تاوی گیرہ تاوی گیرہ سی او دا ناس دیر بس سو تو آئے على كائن دينو بس الله جو تهدئي توكي درس حال بكشتي گره ربازو كنا ها نو موسى علیه السلام دو غسين دو خبت رور سر داو اختو دو گير داولي و ريخ كو دو زانتا كنا سره چا سره خبره كي كنا ديسي و دي سر والا لاس كي دو زانتا ديسي را كاي كي سي تا تا خبره كو وسكي قال ويا ابن ام ايد مور زويا ويدا مور تو بدي رايد كرزك تي دي مور كي مهرباني دي ري شفقت بنسبت تو بلار نو مانا دي لگا گزارو کا دے نرمی نہ کار واخلا ان القوم استضعفوني يقينا دي قوم كمزور گنلو مزا يعني كمزور سنگا ستوجوه نرا كولنو من لئي زمانه وكادو يقتلونني او نجديو چي زي وزلعي دليل لئي پا دي نسيحت و تکره و بارك الله فيك اسي خواهوی نوجو اسي مرکو او صرف نسيحتنا يعني خق و شیشی کرده زکر چیزی سے پا معمولی نصیحتون اگوی نمڑکاو خود دے پورن خطے دے غریب اخپل کاری کڑے اوی نیجدے اگوی زو وجہ لما فلا تشمد بی الاعداء بس مخو شالاو پا ما باری دشمنان اوز مخو خوشالش چی ہوگو را اگر پرونی چیزان ندا سیغر سڑے جو کڑو منگتے نصیحتون اکول دکا دے اگر رو رم لگیا دے خبری ہوتا ہو رہی نو دی زندہ فائدہ ہے دکا زی زی تا گورا حالاتو تا گورا دا سنے چی لگتا دے او ملگری سر دے او رور سر او رانی او دا رازی طبیعی خبر دا کو فائدہ تی دشمن والی وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ او مگر زو ما دا قوم ظالمان و سرا یعنی دا دوی پا صف کیو ما ورا چوا قال وی موسی علیہ السلام رب اغفر لی ولی اخی اے رب زما بخنو کمات ورور زمات اور دا بخن زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گختلی نور انبیاء گختلی نو کم جواب چی علتا دے و مکہ جواب دلتا دے و ادخلنا فی رحمتک ورور او داخل کا من پر رحمت قبل کی زو زما رور یعنی و انت ارحم الراحمین او تدیر رحم کون کی اید رحم کون کونہ ان الذين اتخذوا العجل يقينا على كسانتي نولي دسخي سينالهم غضب من ربهم زردتي وبرسي دويتا غزب بطرف درب دوينا وذلة او زلة في الحياة الدنيا بجون دنيويكي وكذلك نجزي المفترين او دغشان بدلور كو من دروغ جوڑون كوتا ناغويس دروغ جوڑ كري ها؟ بارك الله فيك سامیری ہوتا دا خبر اکڑے ہو چی دے ستاسو سدے رب دے نسخی تے رب ہوئے دروغ نو درشان
دا خبره به تم کړي او اکثر مشرکان وي چې دا مونږ ته الله دا طریقه خولې ده او الله ویلي دي لکه وی کنه زمونږ د زمانې ده وی دا خو الله وی دا خو دین کې دا مسله راغلی ده چې نیکان خلق وسیله کوي دا دروغ جوړول نه دي دروغ جوړول دي ها والذین عملوا السیئات هغه کسان چې کړي دي بدیانی د الله مهربانی ته وګوره ثم تابوا من بعدها وآمنوا بيتوبوا بشورست دغين ويمان رودي ايمان رودي ني توحيد برابر كي الله رب رزت مشركان توبة قبلي إن ربك من بعدها لغفور رحيم يقينا رب ستاورست دين خام خاب بخون كي مهربانة دي. ولما سكت عن موسى الغضب أو كلتي غلي شو د موسى عليه السلام نه غوسه غوسه لگا سړه شو دلیل دی په دې باندې چې د الله د پاره غوسه کېده د مؤمن نه ده غوسه شو د الله د پاره ځان د پاره نه راځي کنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې عائشه رضی الله عنها وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند کې چېرته ځان د پاره بدل نه دی اغستی هغه ته چې چا هر څه وي ابه معاف کو کوئی چې کله به د الله خبره را لکنه نو بیا د هغه په شان سخت سړی باندې ولیدلې معنی د الله دپاره به خفه کېدو د الله دپاره به غوسه کېدو د الله دپاره به غیرت کوو خو چې خبره به د هغه وه بیا به یې نرمي کوله او موږ الټه یو چې خبره زموږ کوي زموږ د پلار نه کوي نو بیا ګرم ګرم کېږو چې د دین خبره راشي یاره یو دومره سختېدم نه دي په کار بیا دا خبرې کو خو چې کله غوسه څه شوه سړه شوه اخذ الالواح روای غستی تختی توجه هلته لاړ شي لکه ما خو یعنی سبحان الله ما کله سهار مانځه نه بعد ناستو به هسې تفسیر مطالعه مې کوله دې خبرې ته مې سوچ لاړ ما څه عجیبه قوم ده بني اسرائیل نه موسی علیہ السلام د تورات په خوشحالی پوه کو نه ځان په خپل ځان پوه کو په خوشحالی کتاب پوره راوړی شو خو دوی د لاسه خوشحالی دغه حل شو چا غریب هغه تختۍ کېښو دې په تادۍ کې او دوی ته لګیا شو رنګ یې سور شوی دی غوسه شوی دی رور ته وایي تا لکه تا ولې نه منع کوله او دوی ته وایي دا تاسو څه کوي وای سامیریه دې خو راشه نه تا څه کوله پوه نه کوی سره پاتې نه بیا وروسته توجه راړې جو لکه تختۍ اخذ الالواح روای غستې تختۍ وفي نسختها هدى او په لیکلې شوي د هغې کې هدایت و ورحمت او رحمت للذین هم لربهم يرهبون د پاره د هغه کسانو چې هغوی د رب خپل نه یره کوله یا یره کوي په دې تختۍ کې څه و هدایت و رحمت واختار موسى قومه او ورکر موسى عليه السلام ده قوم خبلنا 70 رجلا او يا سري لميقاتنا ده پار ده وخ مقرر زمان ولي توبی وستو ده پار سور بقره کی خبر تیره شوی ده که ده سخی بندگی و نشوا توبی وستو ده پار او یا کسان لاو دا غور مشران فلما اخذتهم الرجفه وهر كلت جوني ولا قوي لا زلزلي قلت بالله عذاب را وسك مريك قال وي موسى عليه السلام ربي يا رب زمان لو شئت اهلكتهم من قبل واياي كتاب اختي نتباكري بدي وي دوي مخكي دينا او مالرا کتا وجلی نو د دین مخکې دی موږ وجلی شو که هلته دوی څه ویلو یعنی موږ به اله ستا خبره ومنو چې الله راښکاره شي موږ ته یوه د دوی غلطه خبره خو نه ده د سخي بندګي کړې ده تلي معافۍ غوښتوله دي او هلته بله بې ادبي الله بیا هلته مرګ راوست بیا موسی علیه السلام عجزي وکړه الله ته چې الله ته خو مخکې د دینه مونږه
هلاك كولي شو أتهلكنا بما فعل السفهاء منا أيا تباكيت تمنغ باغ كارشي كرده كم عقلان زمنغنا إن يعني كم عقلان بدي غلطيان يا الله مغمرا نيس أو جلل يا الله تو يا الله دا مشارا انديو بني سهل تبسوهم إن هي إلا فتنتك ندي دا مغر امتحان ديستا دا امتحان دي. تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء گمراکیت پا دی سر چالر چیو گواڑی و ہدایت کے چالر چیو گواڑی انت ولینا تا مددگاری زمان فاغفر لنا نو بخنو کمنگتا ورحمنا ورحمو کپا منگا و انت خیر الغافرین و تدیر غوری دا بخن کون کن اللہ رب العزت رب پاسو آگا پی اللہ بل احسانو کن سورة بقرة كي وتويلكم ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون دمرنا بعد من بيار باسولي جتا شكر ده الله تاك واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة أولي كمان لربدي دنيا كي خجون أو بآخرت كي خجون إنا هدنا إليك يقينا منغا وابسي وكرتات اي توبة مويست یو وجه چی یهود تو یهودیان وی ویدی دلاسه وی چی دوی پاگا توبه کی بایدی سیویلو چی موسیٰ علیہ السلام و سر و اویا کسان تلیو انا هدنا الیک قالو یا اللہ عذابی اصیب بهی من اشا عذاب زما رسوم دا چالر چی ووارا و دی خبر پوکلو چی عذاب زما مرزی ری چالر ورکو سوك ده الله نتبوس نيشي كول خا نا الله ده انجام نيريجي دامي ازاك يعني كله جي سموديان تبا کرو وغي اوخ حلال اکرا نا الله سورة الشمس كده خبر ذكر کرو فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله ولا طول كلم ولا دل دلكو اوار مكو دزمك سرا او زي قرأو ده انجام نم نيريجي ما الله ولي يريك ذا انجام وزور اوربا چاہت ورحمتي وسعت كل شيء او رحمت زما پراخ ده هر شيطا ده وسلم يادك ناقا پراخ رحمت کی دهو کنا چی دقا او یاک سان سرد دی بیاد با یماب کرو او مرکڑیو بیائر پاس سوال داقا رحمت تیکن دا دوی دار اول پا دریاب بانی بچ کول دا دوی دا فرعون نا دا رحمت نری دا تورات دوی لور کول رحمت نری دا سخی بندگی وکڑا با فکرو دا رحمت نری اللہ رحمت پراخ ہے او پاگا پراخ رحمت کی او دادی چی ماو تای کی نوری وخ پل قرآن تا دا اللہ پراخ رحمت فسأكتبها للذين يتقون نظر ده چی لکم با دا دا پار دا آگا چا چی یریگی دا اللہ را دا سی شے رحمت چا جواب راکو جواب دراکو اسی آواز کی دی زور نو نا دے تکر سڑے دی دا رد سویم کال لدے ناسی منگ سرم انشاءاللہ او دیر بیدار دی خدا چی آوازی اک کم زور ہے گور اللہ وی رحمت زما پراخہ دی پراخہ دی دنیا کی کافروں دی رحمت نا پیدا دی مسلمانی ملی خدا رحمت حق دار اللہ وی دا دین دارا خلق دی نزک آخرت کی خاص تا چا دا پارا دی مومنان دا پارا او پا دنیا کی باز قسمون دا رحمت دا اللہ اگر خاص تی مومنان پورا خبیام برخ پکی دا کافران ومشتی دا دی حق دار سوکتی دا غوی صفات بیانی چی یریگی دا اللانا ویؤتون الزکاة او ورکی زکاة والذین هم بی آیاتنا یؤمنون او اگا کسان چا غوی پا آیتون زمان ایمان لری وزگورا دا غا زمانی یهودی آدی کما زمانی که چی قرآن نازلی دو دا پوخانون قصا اگو تلالا چی خبر اگو تراتاو شوا چی آگا زمان کم زمانے کی چی قرآن نازل شوی دا آگا زمانی یہود چی دوی کی ہم دیسی خلق شتی چی دا دی رحمت حق دار کی دیش
ده وي صفات الذين يتبعون الرسول النبي الأمي آغا كسان چه تابداري كي ده دي رسول چه نبي ده أمي ده ما كي تفصيل ده أمي تير شوي الذين يجدونه مكتوبا عندهم هاگا رسول چه مومي دوی آغا لكلي شوي ده دوی سرا في التوراة والإنجيل پا توراة وإنجيل كي يأمرهم بالمعروف أمر كي دويت بنيكي وينهاهم عن المنكر أو منكي دويت بدينا ترجمة شيزكم واجه كني واجه ما تواي شي من بي بو نشو زو كوشيشكم شي تكي دي سويلة شي من بي طور بو نشو ويحل لهم الطيبات او حلالي دوي لرب پاک شيزونا سوك كم يوم رسول الله صلى الله عليه وسلم او كديس ميلا ونو سما زبه كده وي چه دغا امي رسول بكي چه نجدي داقا دا صفت جي کرشو دا دي دا پارا وي ما يو سڑا ما تووي چه دا وسط خبرشو دا رسول يا دا امي رسول زيم چه تاسو بالکل ما سر دي سي بيداري اي کرن چه يو زيدا سفر مغروان کرن او زرت په الله قسم کوم کوم رب چې پیدا کړم زما دلته ناس ته اول خدای د الله درزاد پر دې کې زموږ ټول دغه مهنت دیم زم چې تاسو پوه شئ زه ګورې نه تاسو نه په دې دنیا غواړم دې مزدوري او نه خدمت نه ما چاته دا ویلې صرف دا کې دا پاره بس یعنی زم په دې ټیم کې خوب کولای شي او دا نه چې بیمار یم خوب نه راځي خوب راځي او زم چې کدا رونه د خويندې د مشران د کشان چې دوه ټکی زد کی نو دا سوچ مکوې کړه چې حضرت په کې دارا شي چیرې د دوه بګ خپل پیدا او زما په کې پیدا دا به یې کله رانه قبول کو الله دې قبول کی دغه پیدا به هغه د دین او د آخرت پیدا ده د پیسو میسو پیدا مې دې په کې مونږ چاره نه دی وغوښتلې او چې چاته غوسه شو چې ولې ته جواب نه راکې ولې ته داسې دم دې دپاره کوو چې دې تکړی شي یعنې زه داسې هم کولی شم تاسو خڼاري کوئ زه به درته سبا کمبل هم راوړم ما ته ګران خو نه ده اډر به ورکو دلته به ډېنه د کمبلو تشي کې او ټول پرې وځئ صرف هغه ملګری به ویښي چې دا سپیکر او د طبیعت نشي ویده کېدی او نور پرې وځي څه نقصان به ما ته وشي هېڅ نقصان نه کي هغه اجر به الله بیا هم مال راکړي زما په نیت خو زه یم چې ستاسو دومره محنت کوئ چې څه خو ځان سره ویسئ که نه نو چې یوازې را شي او سر داسې داسې پروت وي نو نه دې خوب وکړو او نه دې علم وکړو صحیح ده الله به اجر درکوي محنت کوي خو هغه لوی مقصد ته ونه رسېږي الله دې موږ پوه کړي په قرآن ويحرم عليهم الخبائث وحرامي بپدوی باندی پلید شی زونا فایده رو تا چه هر پلید شی دای خوراک حرام چه که قایده دا ویضع عنهم اصرهم او لرکی دا دوی نا بوجون دا دوی بوجون اگا سخت احکام پخانو امتونو بانو گره اللہ دیر سخت احکام لگو کردیو دخو اللہ منگ سره دیر مهربان ہے پنگ بنے زمون دار اب خاص کر چې موږ خپل بندگان وګرځولو او به در رسول صلی الله علیه وسلم په امت کې وګرځولو ول اغلال او سخت سزاګانی التي كانت عليهم اگر چې وی په هغه باندې په هغه سخت سزاګانی مقرر وي درانه احکام الله د دې پیغمبر په واسطه او په ذریعہ هغه سکړو هغه منسوخ کړو اسانی کړو فالذين آمنوا به وساغ كسان چه ايمان راوڑا ده پدا سوك پدا امي رسول باني پدا ايمان راوڑا ده وعزروه و تعظيم کرده ده ده ونصروه و مرسته کرده ده ده نو یاد کئی فائده صرف ايمان نده ايمان قدر داغا دفاع کول واتبعوا النور الذي انزل معه
او تابیداری کړی د رڼا هغه چې نازله شوی د هغه سره وحی اولئک هم المفلحون دا کسان هم دوی کامیاب دي. قل یا ایها الناس او ای خلکو د رسول صلی الله علیه وسلم خبره پکې راله نو د هغه په باره کې لږه خبره نوره پکې کیږي. اوایا اے خلکو انی رسول الله الیکم جميعا یقینا ز استازی د الله یم تاسو ټولو ته. هر رسول صلی الله علیه وسلم وی الله بس خبرې ما ته خاص را کړی دي چې هغې نور انبیاو ته نه دي ورکړي. یو ده چې الله به نبی او رسول خپل قوم ته خاص لیږو او زه الله ټولو خلکو ته لالیږلی یم. دا پهې هم دلیل لږو نزل الله رسول يموي الذي له ملك السماوات والارض اغا الله چې خاص هغه لره بچای د اسمانونو او د ځمکې دا لا اله الا هو نشته حقدار د بندګۍ سیوا د هغه نه. يحيي ويميت ژوند کول کوي او مړ کول کوي. فامنوا بالله ورسوله نو ایمان راوړی په الله او په رسول داغه. النبي چی نبی دے الامی امی دے الذي يؤمن بالله وكلماته هغه دے چی ایمان لري په الله او په خبرو داغه باندې. سوک دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله خبرې مني د الله کلمات مني د الله مني او څنګه به نه مني او هغه د امت لپاره نمونه ده او څنګه به نه مني او هغه په دې مخلوقاتو کې محبوب مخلوق دی الله ته. واتبعوه او تابیداریو کې د دې رسول لعلکم تهتدون دې لپاره چې هدایت ومومئ. فایده هدایت د رسول صلی الله علیه وسلم په تابیداری کې دی د فلان او د علان په تابیداری کې نه دی. زما مذهب او ستا مذهب دا کیسې نه دي. هدایت که غواړي واتبعوه او تابیداریو کې د دې رسول. زړه ته کیدی شي چې دا سوال لګړی چې یاره د موسی علیه السلام په دې قوم کې به سره سړي زوی نه ونو. دا د دوی څه کیسې روانې الله وینه ښه خلک پکې و عدل والا باچا دی کنه انصاف کوي. ومن قوم موسی او د قوم د موسی علیه السلام نه امتون یوه ډله وه یهدون بالحق چې بیان کوي د حق و به یعدلون و پاگی بندی فیصلی کئی اشتی پکی اللہ ہوئی یا یو ڈل پکی وا چی بیانوی حق و پاگی بے فیصلی کئی. و قطعناهم اثنتی عشرت اسباط امما او جدا کرل منگ دوی دولس خاندانون ڈلی ڈلی. ولی جدا کرل چی اختلافات دی نو فائدر اوو تا چی کل جدا کی دو کی رحمتی او فائدې نو زموږ د بعضو پښتنو یعنی د یو بل سرمن به وباسي خو یاره وی بیا هم نو بیا هم څه تاسو خو سرمن د یو بل نه واړوله نور څه کې یعنی هر څه کوو صحیح ده خو که دې وته هغه جدا کېدو دا مطلب نه دی چې ټوپک راواله وی واله ځای جدا که هر څه جدا که بل چې جدای شي لږ وخت بعد یو بل یني مینه محبت به ډېري نو کل جدا کیدو کسی رحمتی خیری فائدی. و اوحینا الى موسی او وحی اکرمان موسی علیہ السلام تا اذ استسقاه قومه کل چی وبو وقت داغن قوم داغا ان اطرب بعصاک الحجر چی هو پا مساخ پلیس رکانه فانبجست منه اثنتا عشرت عین نروت داغین دولس چینه قد علم کل اناس مشربهم یقینا معلوم و هر دلی تزی یا یقینا معلوم هر ډلی ته زید ګودر خپل. وظللنا علیهم الغمام او سورې کړو موږ په هغوی باندې وریځې. وانزلنا علیهم المن والسلوى او راولېږل موږ په هغوی باندې تورنجبین او مړزان. کلوا من طیبات ما رزقناکم خورئ د پاک هغه څه نه چې درکړي دي موږ تاسو ته. وما ظلمونا او ظلم نه و کړی هغوی په موږ باندې. ولکن کانوا انفسهم یظلمون او مگر هو غوی چې په خپلو ځانونو به ظلم کوو. و اذ قیل لهم اسكنوا هذه القريه او کله چې وویل شو غوی ته اوسېږئ په دې کلي کې. کوم کلي کې؟ بیت المقدس کې.
د چا په زمانه کې ورته ویلی شي؟ نه، اول پیر د موسی علیه السلام په زمانه کې، وروسته یوشع بن نون په زمانه کې ورننوتی. موسی علیه السلام په زمانه کې خودوی منکر شو کنه؟ نو اول پیر جواب داري کله دوی ته ویلی شي؟ وایي یو پیر ورته د موسی علیه السلام په زمانه کې ویلی شي. خو هلته دوی څه شو؟ وایي موږ نه ورځو، دننه وایي زورور خلک دي او ته اوس عرب جهاد کوو. په دویم پیر بیا د یوشع بن نون په زمانه کې دوی ورننوتي. دا خبره د هغه ځي ده، دا صحیح ده. خو ویلی شوي دوی ته دي چې ورننوځئ، د دوه پیرې دي. وکلوا منها حيث شئتم، او خوری د دې کلي نه کوم ځای چې خوښه شي ستاسو. وقولوا حطة، او وایي ټکی د حطة. وادخلوا الباب سجدا، او ورننوځئ دروازې ته سجده کوونکي. نغفر لكم خطيئاتكم، بخنه به وکړو تاسو ته د ګناهونو ستاسو. سنزيد المحسنين، زر د چې زیات به کو نیک عمل کوونکو لرا. زما د خبرې ارمان به وکړي ما به راته په مخه سي اولنی درسونو کې ځان پوه کوي، وروسته به درته اسانه. دا لا صبر وکړه، ګوره وروسته موږ صحیح نه اوړي دي. دا چې دي پنځلسو سپارونه واوړو کنه، بیا بالکل روانه خبره. او بیا چې کوم په دې اولونو کې نه پوه، هغه باسي دي چې ما ته ګوري زما دې مخ ته، یې دې څه وایي؟ بله ده، قرآن ټول یو بل سره تړلی شوی دی، ټول یو بل سره تړلی شوی دی. هغه موږ چې اعوذ بالله کې کومې خبرې کړې وه اولنی پیر، د هغه خبرو تا ته ځای په ځای ضرورت راځي. الله دې به موږ پوه کړي. فبدل الذين ظلموا منهم، نو بدل کړه هغه کسانو چې ظلم یې کړی و د هغوی نه. قولا وینا لرا، غیر الذي قیل لهم، بغیر د هغې باندې چې ویلی شوی و دوی ته. د هغې په ځای بله وینا واغسته، صحیح وي. موږ هنته غواړو، موږ غنم غواړو، موږ وربشې غواړو. فأرسلنا عليهم رجزا من السماء، نراولي قومنك باغوي باني بد عذاب دا اسماننا. بما كانوا يظلمون، بدي وجه جدوي بظلم كو. واسألهم عن القرية، أو تبوسوا كيدوينا ببارد كيليكي التي كانت حاضرة البحر، أغاشي وني جديد ريابتا. أصحاب السبت خبرك يا الله. بني إسرائيل يو عيب خونا ديكن. الله وي وی دی دی کشرانو تا ولد مشرانو دا کارنامه مرایه دا که او دا کیلی باره که مخی خبر شی و چی دا دا بحر قلزم پا غالا یو کیلو چی اگه تا ای لحوه لکی دو او پا دوی اللہ امتحان را وستو چی تا صبح بازو ملگرو وی چی تا صبح کار نکوی دیس امتحانو چی تا صبح دا بتی پروز کار نکو خبرو کې ګورې یو ټکی کبول زیاتول کله ډېر فرق وکړي. خو دوی بیا هغه چل ول کړو چې د هغې تذکره مخکې شوې ده. اذ یعدون فی السبت، کله چې د حد نه تېروتل کول هغوی په ورځ د خالی کې. اذ تأتیهم حیتانهم، کله چې راتلل هغوی ته میان د هغوی. يوم سبتهم پورز د خالی دا غوی کی شرعا خکارا. الله اکبر، وی دا پتی پورز بدا دا میان نری دا وبو پا دی سر بدا سکلو چپی بدلی رات لی. ابل از منگا سور مایده کی دی گیو چی اللہ رب العزت صحابه کرام مومنان منا کلی چی خکار با پا احرام کی نکوی، او صحابه کرام وی من خیمو کی ناسو او د ښکار د سروي به کله د خیمې په دې یو طرف را ننوتو په دې بل به ووتو. داسې د الله امتحان دی. الله اکبر. خو هغه صحابه کرامو د رسول الله سلم ملګري، دا الله چې پیغمبرانو له ملګري ورکړي هر پیغمبر له هغه اوچت خلک یي، خو بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ملګرو په شان ملګري یو پیغمبر لم نه دي ورکړي. ويوم لا يثبتون لا تأتيهم، او کله چې به دوی په ورځ د خالی کې نه داخل یا نه ورننوتي، نه به راتلل دوی ته میان د دوی په ورځ به میان نه و. د ښکار ورځ چې به شټاټه شوه میان به غیب شو. کذلک
نبلوهم درشان امتحان كوم فاوي بما كانوا يفسقون بدي جاغوي بنا فرماني كولا خلق دريدلو كي تقسيم شو يودل آغد چي دي گناه كي واقعي دي يودل آغد چي نیکان خلق تي منع كي دري مدل غلي ناستي منگوي نسوك چيلو او ندي سوك منگ چيلو بلکه الٹا دوی آگو تا ہوئی اگر چاچه نصیحت کو وی گورا دا خلکو تا نصیحت سلا کوئی دو گره منی نا زان سلا سلای کوئی دا اگو سباب سباب عذاب را روان دی اگو تا یو یرو کار سی که منی و که نیمنی اگر دوی پوشا و اللہ پوشا خو زمان خو بغاڑا زادی شی کنا دا دا دیندار مؤمن شان دی وإذ قالت أمة منهم أو كلت أوي ودلد دوينا لم تعظون قوما ولنسيهت كويتا سو أغا خلقتا الله مهلكهم تي الله تبا كون كيدا غويدا أو معذبهم يا عذاب ور كون كيدا غويتا عذابا شديدا عذاب سخت دا چاوي دا دريمي كما دلا غري ممی چیڑا ندی چیڑا دین کی دانی چلی او زکر دا خبر دا پختنو غلط دا چی پرید دا هر سڑی خپل قبر دے دی که خوشک نیشتی سڑا ما توی چوی قبر یو دے سو دی دا نیت دی تا پکم نیتی چوی اگر سی ندی دا خبر او سی دا هر سڑی خپل قبر دے مانه داره چی خلق پرید دا ما چاہتا دا خکار بوایا او نبا سوک دا بدنا منا که دار سلی خپل قبر منگو توی او دار سلی خپل قبر ده خود دک خپل قبر که برا ندی تا پوس کی گی جتا دا مسلمان خیر خواهی کلی دا کنه دا قالو یا گوی تم دا جواب ورکا وخا چی سوک دا توی چی دار چا خپل قبر ده معذرتن الى ربکم دا پار دا عذر پیش کولو رب ستاسو تا کنور سنی عذر خوب دا منگ جوڑی گنه يلا من ويلي ولعلهم يتقون كي دي شي توي بچي من تس زلون من تس پترا ها كي دي شي دي دي گنا نسجي قلارش فلما نسوا ما ذكروا به نهر كلا چهير کو اگوي اگا يا نهر كلا چهير کڑا اگوي اگا خبر چي نصيحت ور کڑے کي دو دوي تپا گئي سرا اگر دو وعظ و نصیحت خبری یعنی وحی دا اللہ دا اللہ دا پیغمبر خبری اگر دو یہ رکڑی انجینا الذین انہونانی سو نو نجات ورکو من اگر کسانو تا چی من بے کولا دا بدینا خیالیم دیکھا نا اولنی ڈالا چی اللہ کامیاب کرو بچی کرو دا عذابنا اگر آگا واقوی تا چی دا اللہ نو ایرید واخذنا الذین ظلمو او راوني والمن آغا كسان ظلمو چه ظلمي کرده الذين ظلمو چه ظلمي کرده بعذاب پا عذاب سرا بئيس سخت بما كانوا يفسقون پا دي چه اغوين فرماني كولا دا كم دل دا اكمو چه دا گناه كولا او دا قدريم سانجام بيان نشو نزدك بعض مفسرينو بيد دل ترجيح ور کرده دا چاگم اللہ تبا کڑی دی دا آگا ڈلی سرا کمو چی نافرمانی کولا اکم چی غلی ناسو اگو سرم تبا شید نو حتی الوسع با دا خکار امر کوئی بد نو منا کوئی چی سمر دی وسی وس نزیت اللہ تانا سنگواری فلما عتو عمانوه عن بس هر کل چی دوی سر کشیو کڑا دا آگه نا چی منشیو یا منکڑی شیو دا آگه نا پا دا خبر که سرکشیو کڑا قلنا لهم اوی منگ دویتا کونو قردتن خاسئین شی شادوگان زلیلا دا دی وضاحت مخی شید گورا کل چی دا دوی دا نافرمانیانی دیری شوی کنا او دا چل ول دوی دا اللہ سرکو اللہ پی دا عذاب راوسته دی
وإذ تأذن ربك أو كلجي فيسلوك لربستا ليبعثن عليهم خامخرا لقنب بدوي باندي إلى يوم القيامة ورزد القيامة بوري من يسومهم سوء العذاب أغا سوك جرسي بدوي تبد عذاب يعني قيامة بوري بدوي باني سنس عذابون بدوي تميلاوي سنس الزلت سر بدوي مخامخ كي إن ربك لسريع العقاب بشك ربستا خامخا زر عذاب وركون كده وإنه لغفور رحيم وبشك خامخا بخون كي مهربانا تعلم ديك أنا ستة أميد أو يريد وقطعناهم في الأرض أمما أو تسنسكر المنغوي بزمك كي مختلف دلي دير خاندانونا د دوینه پیدا شو د بنی سهل ماموري خلق نه دي ګوره مخکې ما تاسو ته خبره ذکر کړو چې الله رب عزت ګوره په دوی کې پیغمبري م ډیر وخت چلولې ده ها او بچایم ډیر وخت چلولې ده د دوی لوی تاریخ ته بل لو بری زمګه کې به دوی تسنشي او تقسیم شي منهم الصالحين بعض د دوینه نیکانو ومنهم دون ذلك او بعض د دوینه سیوا دي د دینه سیوا شو بد عمله ده الله دي بد عمله سر دومره نه لګی تذکیره ولم نه کی خو دې دې نه کانو نه علاوه بکیو وبلوناهم بالحسنات والسيئات او امتحانونه کړي ومن په دوی باندې په خوشاله او تکلیفونو سره قسمه قسم حالات می بلوي راوست لعلهم يرجعون دې د پاره چې دوی راوګرځي الله ته راوپش فخلف من بعدهم خلف بس لا پیدا شول ورستو د دوینه ناکاره خلق د دینه مراد يهود د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانی دي یعنی الله وی چې د قصر دوی روانه و روانه و خپ کیمو بد پکیمو تر دې چې خبره دغه تر ورسیده په دوی پسې شاته ناکاره خلق پاتې شو او کله د زمانی يهود دي ورثو الكتاب په میراث کې واغستو کتاب قرآن تورات مشرانو نے پا میراث کی تورات واغس یأخذون عرض هذا الادنى اخلی سامان دا دی زلیل دنیا یعنی دینی خرس کرے لے دنیا اگست دا دا قسم خبری سور بقرہ کے من تفصیلن ذکر کرے جدا دا یہود لوی بیماری وان دی دنیا لڑی را ترجیح ورکڑا او دی سر سرہ دامیا ساتی زمان پا دی امت کیم دی سی مولیان شتی چی دی یهودو پا نقش قدم روان دی یا خودونا عرض هذا الادنى دکا زلیل دنیا پورین خطی دی اللہ نیر نشتی دا اللہ رضا لطول نشتی وچی بس دنیا راجم شی و خیر تڑکش ویقولون سیغفر لنا اوی دوی زرد چی بخن بوکڑیشی منگتا یعنی لگیا دی دین خرسی یرا اللہ با مو بخی کنن توبہ ہو بس دا خبر یاد کئی دکا توبی گوری اللہ نا قبل ای خوا دا چی داول ندی پس رکیا چھوڑی دا چی گناہ با اکم بیا با توبہ ہو بس ننو بیا با اکم کنن بیا با توبہ ہو بس دا مسخری کول جی و ایاتیهم عرض مثلہ یا خودو او کراشی دوی تا نور سامان پشان داغی اخلی آگا هم اولی کارو کو سیوی بی توبه بو باسو چی کلی آگا کارو کو دین خرس کو پیسی واغسته رشوتی او خوڑو بی توبه ویسته یرا بس بس نور ختم بیای نکو اللہوی چی بلا موکرل بیای اکلا عدد تی بگونا عدد تی پنا فرمانیان ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب أي نو أغسط إشاوية دوين كلك لوز بكتاب كي كم كتاب كي تورات كي ألا يقولوا على الله إلا الحق چي نبوي دا الله بباركي مگر حق خبر ودرسوا ما فيه أو نوستلي دي دوي أغسط چي بدغ كتاب كي دي يعني دي كتاب كي خلدين ما در آگر والدار الآخرة
او کور ورستنه خير للذين يتقون دير غرده اغا كسان لرچ يريگ دا الله نه يعني فريده دا دنيا دنيا بسيو دا دنيا نعمتونه بسي دا کور دا آخرت دا غي غم پکار دي او اغا دير غرده دا چا دا پارا تقوى دارو دا پارا افلا تعقلون اينو عقل نل ريتاسو معنى دا چه عقلم لرلي ها د دین خط تعبیر او که عقل هم لرلی دنیا لبم ترجیح نه ورکوله په آخرت باندې که عقل هم وی دګی دا خو د بې عقل سړي کار دی چې فانی له ترجیح ورکوي په باقی ژوند باندې بالذی هو خیر هغه خبره دلته هم کیدی شي بارک الله فیک والذين يمسكون بالكتاب وكسان چې منګولي لګي په کتاب من عمل کوي دي خو عمل نه دی کړی کنه کم چې عمل کوي واقام الصلاه پابندي کوي د مانزه ګورې چې په کتاب عمل کوي نو موږ کوي کنه کوي او خیال دې د موږ بیا هم خاص ذکر کو دومره اهمیت دې د مانزه إنا لا نضيع أجر المصلحين يقينا من نزايكو أجر دا إصلاح كونكو إصلاح كونكي ولي وي غورة چه كتاب باني من غولي ولا غي كنا ندي بيا كوشش كي چه وز دا كتاب نور تورسي و بيانيكي أو دا خلقو إصلاح ندي خلقو أجر الله نزايكي يهودو با دا نور سي إصلاح كده وي اغوی په خپل ضرورت لرو چې دغوی اصلاح دی وشي قبل عیب و اذ نتقن الجبل فوقهم او کله چې راوچت کو من غر د پاسه په دوی کانه ذل گویا کې دا وریز ده یا چتره ده کله نه کوئی تور کله به راوچت کړه ها ها؟ بارك الله فيك چې کله موسی علیه السلام تورات راوړو وي دا د الله کتاب دی نو دوی منلو کې چونچه را شروع کړه الله پرې راغر داسې د پاسه کړو وی منی که نه منی دوی به دی نه ومني وظنوا انه واقع بهم او یقینو کو دوی چې بشکه دا غر را پرې وتون کې دی په دوی باندې چې بس دغه دی غر را ولید خذو ما آتیناکم بقوه من اوې ونی سي هغه څه چې درکړي دي من تاسو ته په طاقت سره عمل سره واذکروا ما فی او یاد کوي هغه څه چې په دې کې دي لعلکم تتقون دی دپاره چې تاسو کې تقوا راشي نو فائده دا شوا چې قرآن باندې به با عمل کې په دې کې چې څه دي یادوي نو تقوا دار به دنه جوړ شي دا موږ ناس هم دلته دې دپاره وو چې الله زموږ نه تقوا دار جوړ کړي ګورې دا محنت ټول دې دپاره الله دې موږ کې تقوا راوړي د دوی د لوز خبره وشوه د لوز سره بل لوز الله موږ ټولو ته رایادوي چې یو بل لوز هم دی او هغه د ټولو بني آدمونه اغستی شوی دی هغه لوز دی چې کله آدم علیه السلام پیدا کړی شو په هغه وخت کې په عالم ارواح کې الله رب العزت د ټولو بني آدمونه لوز اغستی و چې ستاسو رب یم که نه ټولو ویلي وه نو الله دې بني اسرائیلو خبر وکړه چې دوی د لوزونو خو خیال ډېر نه دی ساتلی خو ګورئ تاسو سره م یو لوز هغه شوی دی تشان بعض علماء ویلي وي دغه لوز چې الله د ټول نه اغستی دی هغې کې یو هغه لوز هم دی چې الله رب العزت دا ټول مخلوق د توحید په فطرت پیدا کړي دي وروسته به بدل شي دغه شان الله وي په کائنات کې هغه څه ښکاره کړي دي چې هغې کې سوچ وکړي نو انسان دا مني چې او یو خالق شتي او هغه د عبادت لایق دی دا مې یو لوز دی وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ أَوْ كَلَجِي
واغستو ربستا من بني آدم د بني آدمنا من ظهورهم د شاگانو دا غوينا ذريتهم بچي دا غوي وأشهدهم على أنفسهم أو قواهان كرل أغوي بزارون أخبلوا ألست بربكم چي آيا نيم زرب ستاسو قالوا يا غوي بلا ولنا شهدنا قوي كوما دا پا خلم ولي كي يو قوي آغي چي پا قول سري أو دا پا حال سرمي دا حال ني معلومي كي چي دي دي خبري قوي ورك خولي ولد على وز أن تقولوا چي ونواي يوم القيامة بورز دا قيامة إنا كنا عن هذا غافلين چي يقين من دي خبرنا نا خبرو كدا لوز نوي ها بيا ودا قيامة بورز بسي يرى من تبتنا أو تقولوا يا ونواي إنما أشرك آباؤنا من قبل چی یقینا شرک کرو پلارانو زمنگا مخکی وکننا ذریتا من بعده او من بچی ورستو داغوینا افتهلکنا بما فعل المبطلون اینو تباکوی یا اینو تباکی تا منگا پاغ کار چی کرده باطل پرستو بیا با دی سوائی چی دا کار دا چاو دا خو مشرانو کړی دی چې موږ په هغه لار تلي وو نو تاسو پې موږ ولي رانیسئ خو هغه مشران را ونیسئ نو ځکه الله خبره څه کړه واضحه یې کړه او د ټولو نه یې لوز واغست او ځکه حدیث کې راځي چې قیامت په ورځ به الله جهنمي ته وایي چې که زه تا نه د دنیا وغواړم ته به دا ټوله دنیا په قربانۍ کې ورکړي هغه به ورته وایي الله ولې نه وی الله وتوی چې ما تا نه د دین معمولی شی غوښتلی او تا هغه نه دی راکړی تا ته ما ویلو چې ما سره به شریک نه جوړی او تا ما سره شریک جوړ کړی نو د توحید دا لوز دا د ټولو سره اغستی شوی وکذلک نفصل الآیات او دغه شان په تفصیل سره بیانو موږ آیتونه ولعلهم یرجعون او دې دپاره چې دوی راوګرځي الله دا خبری چې داسې په تفصیل سره کومه دا د دې لپاره چې دوی راوګرځي دا خلک راوګرځي ماته مثال د یو مولا بیانوي د بني اسرائیلو د یو عالم یو خو د بني اسرائیلو خبره وه دایم ربط کیدی شي بله ده وایي دغه شان په تفصیل سره موږ آیتونه بیانوو چې دا خلک راوګرځي نو سوی ډیر دې سي خلق شتي چې دا آیتونه ته معلوم دي خو الله ته ورګرځېدلی نه دي دا هغې په مثال کې یو مولا ذکر کوي او دا دسې عالم و بلعام ابن باعور یا بلعم ابن ابر دا دسې مولا و چې دی مستجاب الدعوه مو د دعا به قبلې ده او په بني اسرائیلو باندې چې بس سخت راله کنه نو دی به ورمخ کې کو اخر دی چې د دنیا په لالچ کې پریوتو او هغه دین هم پریښود ولاړ مرتد شو وتلو علیهم اول ول په دوی باندې نبأ الذی آتیناه آیاتنا خبر دا هغه کس چې ورکړي وو موږ هغه ته آیتونه خپل فانسلخ منها نقوته داغينا ده سنة هذا ايتوننا ايتوننا سنة وتيجي بريخ وجوي عملي ببريخ بارك الله فيك فأتبعه الشيطان نور بسيشو شيطان شيطان خودي زي كسان قوري جنا او بيابا موليانو كي ولي زي كي باغبان دي كار دير كي ديش شاتا بسي خلق تي جنا ځکه دین ته څومره نقصان چې مشران رسولی شي که هغه مشران دینی دي او که دنیاوي دي دومره ورته بل څوک نشي رسولی شاته قوم دی شاته خلق دی نو شیطان ورپسې شو فکان من الغاوین نو شو هغه د ګمراهانو نه څوک
بلعام دغ موليس ولو شئنا لرفعناه بها او كچرت غختي من خاما خاو چتکڑے بو او چتکڑے بو من غا اغسوك دغ عالم او چتکڑے بو من ددی دنیا د دنیا ددی گندگی نا کچرت صحیح عملی کڑے وے کنا الله وی ددی دنیا د گندگی نا من او چتکڑے ددی ذلتون نا من او چتکڑے ورب الكعبة پا دینداری کی چکم خون دے گا نا که غریبی که بیماری چی دی دنیا دی زلتنا دی رسوائینا اللہ تاو چٹکی او گاڑی تا او دی سکون جون در کی دا غیو ناشنا خون اللہ وی دے با منگو چٹکڑے وی دی دنیا دی گندگینا ولیکنه اخلد الی الارض مگر آگا کوک شوز مکی تا زمکینا مراد دنیا تا یعنی زوری دنیا تا نزب بار بار تا استعیم کرے دا اللہ دا طریقہ نا دا چی بزور چال ہدایت ورکی اللہ وی ما با دنیا دا گندگی نا بچ کرے وے واغا پا خفل زور لگا ولو زمان دنیا پا کار تا اس اللہ پر ایخو واتبع هوا او روان شو پا خواہشات و خفلو بس گورا علم چی تقواداری کنا اللہ نم دا زان سر یوزے ذکر کئی او حدیث کی رضی چی دا تقوادار او با عمل علم دا پارا میگے پا سوڑا کی دن دعا واری او مہے پا ابو کی دن او چی کل بد عمل شی کہنا نو دا سزا دا عمی نڈی رد ذکر دی مثال تو گورا فمثلو کمثل الکلب نو حال دا پشان دا حال دا سپی دے ان تحمل عليه يلهث كحمل كيت قد نجبر او باسي او تتركه يلهث او كبريدي اغا نجبر او باسي هر حال كده سبي جبسي روتي اشاره دي تدا چي دي دمر گمراه دي كورت نسيت كي او كنا كي پدا سر نكي ده صرف مقصد ده سر ده او الله جمع پا حال رحمو كي و زمان پا دی امت کم گره دی سی مولیان شدی و افسوس پا دی چه باز لازان پا که زان تا پا که حق پرست وی و دعوه دا قرآن و حدیث تابیداری که پا او کم شدی صرف اولنه و آخرنه سوچ اگر دا سر سرده اگر دنیا و دا پیسو سرده ذکر اللہ دا زلت جون والا ورکی ذالک مثل القوم الذین کذبوا بی آیاتنا دا مثال دا اغا قوم دے چی در اغجن گنی آیتون از زمن فقصص القصص بس بیان کا دا بیان لعلهم یتفکرون دے دا پارا چی دوی سوچو کی دا خبری دی دا پارا دی سر پاری سوچ پکیو کی اسی کتو دا پارا ندی او اسی اوریدو دا پارا ندی اللہوی دا چی بیانو مکن سر پارا سوچ پکیو کی چی فائدتی وار ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا بدي بمثال كياغ قوم چي دروغ جني كرل آياتنا زمن وأنفسهم كانوا يظلمون ودخبلوا زانون سراغوي ظلم كو ظلم بلچا سره نده کرد زان سره کرد گورا مخ کی خبرو شوا چه الله رب العزت دغا علیمی گمراه کو چی کل آگا لار دا گمراهی خپل کرا نو اس اللہ رب العزت دا خبر ذکر کئی چی ہدایت تم زمان پلاس کی دا گمراهیم دا اللہ پلاس کی دا نو دا اللہ سر رابط مضبوط اک من یهدی اللہ فهو المهتدی چاہتا چی ہدایتو کی اللہ نو ہم آگا ہدایت مندون کے دے اللہ جمان طول تنصیب کی ومن يضلل او چالر چی گمراه کی فاولئک هم الخاسرون نو دغه کسان هم دوی تاوان والدی اللہ ری تی منگ ساتی اوز ده گمراهی اسباب ذکر کی اللہ اسی سڑے نه گمراه کی اللہ گوره چا سر ظلم نکی چی وچ پوچ دی گمراه کی خو سوج یہی کنه او اللہ چی ہدایت ورکین هم دی انسان سا اسباب لٹو لی ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا او يقينا پیدا کړی دی موږ د جهنم د پاره ډیر
من الجن والانس د پیریانو او د انسانانو ډیر پیریان او انسانان به جهنم ته ځي. دلیل لږ پیریان سي مکلف دي ولی زی سبب ته وکړي دی ښه الله یې موږ ته بیانوي دې لپاره چې موږ د دې نه ځان لرې وساتو چې لرې جهنم نه بچ شو. لهم قلوب لا يفقهون بها د دوی لپاره زړونه دي چې نه پوهېږي په هغې سره پای سوچ نه کوي عقل پکې نشتی د دوی زړونه دي په هغه زړونو کې عقل نشتی. نو دماغ جدا شی دی عقل جدا دی او عقل زړه کې ګورې خو دا بس یو عادت جوړ شوی دی خلک او ذهن ته د پوخانه دا خبر را پرېوتې چې دماغ یو عقل وي ځکه موږ ټول په دغه کې د هغې اشاره زر دي ایسته وکړو. دماغ اشاره ورکوي بس دماغ خدا کار دی یو پلین جوړوي اشاره ورکی یو طریقه جوړه کی بې زړه ته پاس کی په دې خبره سوچ او فکر هغه به څوک کوي هغه زړه کوي. موږ وایو کنه شکران ته پوښ کی چیرې دا کار وکړو کنه نو موږ ګوره ښه لکه ته ماته دا کار وکړو کنه تعبیر موږ دې سي کړه خبره یاره زړه مې وایي او دیسې سره سوچ ورته کوي زړه مې وایي یعنی ستا په دې خبره سوچ کوم بس او دا سوچ څوک کوي زړه کوي پوه شوې پې کنه. نو یو خو دا کار دوی کړی دی چې دوی سوچ نه دی کړی پوه شوي نه دي ځان نه پوه کول هم جهنم ته د تلو وجه ده. ولهم اعین لا یبصرون بها او دوی لره داسې سترګې دي چې لیدل نه کوي په هغې سره حق وینئ. ولهم اذان لا یسمعون بها او دوی لره داسې غوږونه دي چې اورېدل نه کوي په هغې حق نه اوري. اولئک کالانعام دا کسان په شان د څارو دي بل هم اضل بلکې دوی ډېر بېلارې دي د څاروونه دوی بېلاره دي څاروي مکلف خو نه دي که نه نه دي او ساروی د الله نافرمانی کوي هغوی څه د الله نافرمانی کوي او دا ساروی هم د الله پاکي بیانوي. نو دوی د دې کافرانو نه غوره نه شو او د الله د نافرمانه خلکو نه غوره نه شو. له ساروی نافرماني خو نه ده کړې که د الله سره دشمني خو نه کوي. اولئک هم الغافلون دا کسان هم دوی غافله دي پته ولګېده چې غفلت هم جهنم ته راتلو یو ذریعه ده. اوس هغه اسباب درته بیانوي چې په هغې سره ته د غفلت نه او د جهنم نه بچ کېدای شي. ولله الاسماء الحسنى او خاص الله لره نومونه دي ښایسته فادعوه بها نو دعا غواړئ د هغه نه په وسیله د هغې سره د الله ښایسته نومونه الحمدلله تقریبا د سلو نومونو ما ښه تفصیلي وضاحت کړی دی او هغه سلسله په نیټ باندې شتي میلاویږي ملګرو سره میموري کارډو کې مشتي واورئ رب به وپېژني رب چې الله څوک دی او د الله ښایسته نومونه دي بې شماره خو دومره د حدیث کې راغلي دي چې چا پکې یو کم سل یاد کړو ازدې کړو اثر یې په ژوند کې ښکاره شو الله به یې جنت ته بوسي. نو دا نومونه الله ته وسیله کول الله ته به اله وسیله کې چې یادی دته یادی دته موږ ته صرف یو خدای یاد دی هغه هم د الله د نوم ترجمه ده د الله نوم نه دی څومره لرې وو موږ ګوره الله ته د الله نومونه وسیله کوه. وذروا الذين يلحدون في اسمائه او پریده یاگه کسان چی کوگواله کئی پا نمونو دا اللہ کی الحاد کوگواله دا اللہ پا نمونو صفتونو کی داره چی تولا معنی بدلی کی اللہ یو سوی تبل سوی لکو سر اگر یہ چرا اللہ با راشی دوی دا اللہ عذاب براشی لکه سکڑی وڑی ویدہ که خبر کم زکرہ کری اللہ وی پا غزب کی شو در اللہ صفت تے قرآن کی تا سنی ہو رہی سو زیر وینا نا دی مطلب داری چا اللہ بولا سزا ورکی معنی بدلول رب بدلول درشان یادی سی ویل
چیرہ منگ پونی چی دی سا مطلب دی اگر مطلب کوئی واضح ہے اللہ وی داخلک پری دی سیو جزون ما کانو عملون زرد چی بدل بورکڑی چی دوی تا داگا عملون چی دوی یہ کئی خانو سبا کو دا اللہ دا نمون و صفات و بارک یاد ایک زمان پی ایمان دے حقیقی چی کما معنی دا گول منو کیفیت منگ تا ندے معلوم او مثال او تشبیه دا مخلوق سر نورکو صحیح نا دیسی یعنی سبحان اللہ سچی اللہ ویلی دی اقشان ایمان دی او اخوا نزو آغازیتا چرا سمنگ تا پتہ نیشتی او دا ذان نبکی آغاز سنو ویچا آغاز بے دلیل دی اللہ دی منگ بیلار مضبوط ساتی وممن خلقنا امه او دا آغا چانا چی پیدا کری دی منگ یا وڈل دا یهدون بالحق چی بیانی خلق تحق و بیهی یادلون و باقی سر فیصلہ کئی او دا خبر اللہ ولیلتا کئی مخ کیوئی چی دیسے خلق شتی چی الحاد کی دا اللہ بنمونو کی وسوئی او پا دی خلقو کی حق والا مشتی دا گشان دا جہنم ندا بچکی دو او دا غفلت ندا بچکی دو یو لار دام دا چی سڑے حق بیان کی او پا حق فیصلو کی خواہ مخی دا ہوئی چی بدل باورکم دوی تا دا عملونو دا دوی وسوی چی خلق دو قسم دی ہر چاہتا با دا گوی بدل ملاوی یو آگا دی چی حق پرستی دویم والذین کذبو بی آیاتینا او آگا کسان چی در رغجن گنی آیتون زمن سنستدریجهم من حیث لا یعلمون زرد چی پا چل چل بیرا ونیسو دا آغا زین چی نکوئی گی بدوی دا اللہ درانی وی او طریقہ دار چی سڑے پا چل را ونیسی اللہ دی بھنگ پڑ دی روا چی و املی لهم او محلت ورکوم دویتا ان کئی دی متین یقینا چل زما مضبوط تے یعنی دوی دی پا دی سوچ کے نپریزو چی را زجو منگ دا اللہ نا خلاش اللہ وی گرے چل زما سم مضبوط تے دا محلتم گرے کل دا اللہ دا طرفنا یو چل درانی وی بلا طریقہ دا غفلتنا دا بچکی دو دا عذابونونا دا بچکی دو اولم یتفکرو ما بصاحبهم من جنن اے سوچنا دے کڑے دوی چی نشتی پا ملگری دا دوی حس پیریان رسول اللہ علیہ وسلم یادے او دا سورت خو مکی دے اگوی بوی پدبانی پیریان دی یا لیون توب دے جنن لیون توب تم ملے کی اللہ وی دوی دی کہ سوچ نہ کئی مانا دا چی سوچ سڑے دا غفلت نا بچ کئی سوچ کورا سوچ او سوچ آگا سڑے کئی چاگا دا عقل خاونی اخیاری فا اللہ وی ری بصاحبی ملگرے دا دوی دیو تا با دیوی چی دا ہوتا سر باتی شئے سلوی اخکال پا دا پیریان نو سلوی اخکال پا دا لیون توب نو نن لیونیشو نن بی پیریان را ان هو الا نذير مبين ندي دي مگر ير ور كون كي دي بل طريقا اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض اي ندي كتري دوي په بچاهي د اسمانونو او د زمکه کې دي کې سوچ نه کړي وما خلق الله من شيء او اګه چې پیدا کړی دي الله د شي زونو نه قسم قسم مخلوقات په دې کې دوی سوچ وري نه کوي بلا وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم او پدیکی چی کی دیشی چی ایبرانیج دی شوی نیټه د مرګ د دوی معنا د مرګ په نیټه کې سوچ کول هم انسان د غفلت نه وباسي د غوازی د سوسو پیری موږ بیان کړی د مرګ باره کې سوچ کول غفلت نه برا بیدار شي او کوشش به د اخرت ته پاره کې فبأي حديث بعده يؤمنون نو پا کم خبر با ورستو دا دی قرآن ندو ایمان روڑی معنی چی پا قرآن ایمان را نوڑو بلا کم خبر جی دوی با بی ایمان رو اصل خبر داری چی دا اللہ گمراہ کری دی من یضلل اللہ فلا هادی له آغا سوک چی اللہ گمراہ کی
نو نشتی هی سوک هدایت کون که اغت ویدرهم فی طغیانهم یعمهون او پریدی دوی لر پا سرکشی دا دوی که سرگردانا دا دوی دا سرکشی دلاسه دا دوی دا گناهونو دلاسه اللہ را بولیزد دوی پر خودی دی گوره دا دوی دی بیادبیانو تا دا اللہ سنه دی گمراه کردی یسألونک عن الساعت ایان مرساها تپوس که دوی تانا پا بارد قیامت که چی کلبی ودریدل داگه دا تپوس پا دو قسم که دیش زان پو کول او دوی مسخری کول دوی با مسخری کولی مشرکانو وی دا کم قیامت نجی تمنگ یاره دا کم زکی ده کلب رازی رازی شکن قل ورتو آیا انما علمها عند ربی یقینا علم دا قیامت زمان دا رب سرده کلب رازی کلب نرازی ردینا الله خبر ده لا يجليها لوقتها الا هو نبر اخكار كيدا قيامت بخبل وخ مگر الله ثقلت في السماوات والارض دورز درنه ده پاسمانون وزمكاكي يوم انا ده درنه ده يعني علم ده دي درون ده پزمكا والو بانده وپاسمان والو بانده چاسر ده علم نشتی چه کلب رازی دوما ده چی دا ورز کل رایشی نو دا دیر درنه دا بیا دا سوانونو والا دا پارم دا زمکی والا دا پارم تو کجی حساب کتاب ورز دا لا تأتیکم الا بغتا نبرازی تاسو تا مگر ناسا پا دا اهم خبر یادک رازی با ناسا پا اور رابشی سورت طاها کی اللہوی ما دا قیامت تا وخ پتکڑ دی دا پارایشی ہر یو کوششو کی محنتو کی او بیو تا بدلہ میرا وشی دا اللہ پا ہر سکے حکمتو نہیں رازی با اچانک نو تا پوسو نا پریده چی کلا با رازی سل زور ورک عمل لزور ورک زگا جی اچانک رازی یسألونک کأنک حفیون عنها تا پوس کی دویتانا گویا کت پوہی پاگی کأنک عالمون بیها دو غتانا دا قیامت دیسی تپوس کی لکتا تا چی وقت معلومی او دا دلیل پا دیم دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر علم الغیب اگا نشتی قل ورتو آیا انما علمها عند اللہ یقینا علم دا قیامت دا اللہ سر دے ولیکن اکثر الناس لا يعلمون او مگر دیر دا خلکون نپوئی کی اس اللہ پیغمبر توی اعلان وطوک اعلان چی گو رزب غیب نپوئی گا ما بلدہ چاکوی با قسم قسم مطالبی کولی کتا پیغمبری دیسی اوکا کتا دیسی اوکا دیسی اوکا دا سبا منگتا ہوا ہے قیامت بکل رازی جواب تے گو رو دی تو گوک کی دیکھا پتہ انشی جا زمانگ پا دی علاقو ملکونو کی دا تصوف والا دا بریلیان حضرات چی دی دا قرآن گو رہ سنگ ہوئی قل او آیا لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا زی اختیار ندارم دا خپل ځان د پاره د فائدې او نه د نقصان د خپل ځان د پاره نور پریدا او دی وته چې دی چېګې وی شین ګمبت والا دارا کو شین ګمبت والا خزانی راکا او چا بیا نیوی دا سر الا ما شاء الله مگر هغه چې الله یو وغواړي ولو كنت اعلم الغيب وكثرت زب وی دی په غیب لاستكثرت من الخير خامخا ډیر بابا خامخا دیر بمی تر لاسکڑے وی دا خیر نا خیر بمی زان لا دیر کڑے اگر دیسی چی ما تا با پتہ لگے دی چی با کم کار کی زمان فائدہ دا با کم کی نقصان دیسی کیسے ہوئی گورا وما مسنی سو او نبا ویرا رسیدلے ما تا ایس تکلیف دی تجارت کی با فائدہی کا نبا دمخ کی نبا تا پتہ بے کر دا فصل سنگ دی موسم بسنگ گئی زمکہ بسنگ گئی دا جنگ چی کم کوما ملگری با بکی مڑکی که نبا مڑکی نو چی ملگری با بکی دیر مڑکی که نزو دلتا فائدہ دیر دلتا بورشو نو سریب با می خیر زانتا کڑے وی و دا شر نبا بچے وی خودی سے ندے شے وی رسول اللہ علیہ وسلم تم تکلیفون رسید لی تھی نہیں رسید لی دلیل دسدے ہاں چه غیب و علم و سرنو ان انا الا نذیر و بشیر نیم زمگر یر ورکون کے و زیر ورکون کے لقومی یؤمنون دا پارد آگا قوم چی ایمان روڑی
زما صدق کار الله د مشرک به وفای بیانې ګورها چې دا خلک به ادبی یوازې د پیغمبر نه لیکړي دا د الله به ادب دی پاسل کی هو الذي خلقكم من نفس واحده الله غزاته چې پیدا کړی یې تاسو د یو نفس نه وجعل منها زوجها او ګرځولې ده داغنه بیبي داغه څوک بیبي حوا چې هغه د آدم علیه السلام نه پیدا ده لیسکن الیها دې دپاره چې آرام وکړي هغې ته د ښځې خاوند رشته ده دې دپاره چې یو بل سره ژوند تیر کړي او سکون ورته میلاو شي دا مقصد دی د ازدواجي ژوند او چې کله په سکون نه وي که نه نو بیا د واده هغه اهداف او مقاصدو کې ته کامیابي ناکامه او په داسې سړي زړه سیزن پکار دی او په داسې ښځه چې دا ژوند دی دقه شان تیر کړي په جاخو کې او په چغو کې او په جګړو کې نو ګوره دا ښځه دې دپاره ده چې خاوند ته سکون میلاو شي او خاوند دې دپاره ده چې ښځې ته سکون میلاو شي یو بل سره ښایسته ژوند تېروئ د یو بل د خوشحالولو کوشش کوئ اوس ګوره الله د مشرک خبره کوي چې الله رحم وکړو په دې انسان دی پیدا کو او صرف پیدا یې نه کو بیسې چلو کو بیبی ولا ورکړه دا هم د الله رحم دی نو چې ښځه او خاوند دي خو یو بل سره میلاویږي به کنه او د دوی دې بې وفایي ته ګوره ښه فلما تغشاها نو هر کله چې پټه کړه هغه پټه کړه کنایه د څه ده د کوروالي نو د دې نه دا زده کړه ادب هر ځکې سړی واضح خبره نه کوي کله سړی اشاراتو کې خبره وکړي ها خو بس ځایونه داسې راځي چې په اشاراتو خبره نه واضح کیږي هلته بیا سپا کي خو نور ادب تقاضه دا ده چې مجلس کې به هر خبره داسې سپا نه کوي کنایات وکړي حملت حملا خفيفا نو حمل واغستو په حمل سپک سره اولنی ورځ واغه حمل دی ماشومې په خېټه شو فمرت بي نو تله راتله د هغه سره د دې حمل سره یعنی وخت پې تېرېدو او دا حمل یو فلما اثقلت نو هر کله چې درنه شوه ورځې د ماشوم د پیدایش پوره شوې یا نږدې شوې دعو الله ربهما دعا وغوښته دواړو د الله نه چې رب دا غوی دی خیال کوي دې تعبیر ته ګورئ د الله هره خبره یا د سوچي دعو الله ربهما دعا وغوښته د چا نه چې رب د دوی دی دې ټکي ته ګوره رب د دوی دی او دوی کیسه لئن آتیتنا صالحا کراکو تا موږ ته دا بچی روغ رمټ لنکونن من الشاکرین خامخا شو به موږ د شکر کوونکو نه یا الله که روغ رمټ بچی دې راکو کنه نو به ستا شکر به ادا کو فلما آتاهما صالحا نو هر کله چې ورکو دوی ته الله روغ رمټ بچی جعل له شرکاء فيما آتاهما نو وګرځو دې دوانو یا نو وګرځول دوانو الله لره شریکان په دغه بچی کې چې ورکړې وغه دوی ته ها وې دا خو چې دا روغ رمټ ته دغه هغه پلاني قبر لمنګ تلی وګوره قبر برکت تی وری وګوره د بوت برکت وګوره د بزرګانو چې په سر د تلاش کې دي نو څنګه یې څومره ظالمان دي پرون الله ته فریاد چې الله ولا واورېدو نو د دوی دی جفا ته وګوره د دوی دی بې وفایي ته وګوره فتعال الله عما یشرکون نو اوچت دی الله د هغې نه چې دوی ورسره شریکان جوړی اوس الله رد کوي په شرک باندې ښه ایشرکون ما لا یخلق شیئا آیا دوی شریک کوي هغه چا لره چې نشي پیدا کولی څه شی الله اکبر الله سره هغه څوک شریک کړي دي چې هغوی څه شی نشي پیدا کولی
نه نه عجیبه دا ده وهم یخلقون هغوی پخپله پیدا کړی شوي دي ولا يستطيعون لهم نصرا او طاقتنا لري دوی لره د مرستې کولو ولا انفسهم ينصرون او نه ځانونو خپلو سره مرسته کولی شي نه د دوی سره نه د خپلو ځانونو سره دوی پرې خپل ځان نشي بچ کولی پیره به نه ورکې درګاه او دربار نه بهر ولاړ نی ټوپک ورسره بلاس کی دا ټوپک والا پکې دننه دیسي دا چې بهر چوکیداری کوي دیم دیسي سیکنډو سوله پکې سر ورکار کوي ځان له پکې زر څه وغواړي بیا راشي نو تادی جوړ کړي چې زر واپس راشي چې داسې نه چې په سیب باندې څو قبله ورکړي خدې چې ورغی ورته ووایه خره منډې کړه ټوپک یې راواغست ودرې تا دننه څه غوښتو وی ما سرکار ته ووایي چې زما حفاظت وکړه نو ته د سرکار حفاظت خو ته کې سرکار بستا سی حفاظت وکړي او ټوپک او بار ودرېده او کیمرې لګېدلې دي کیمرې هر ځای کې او باقاعده کې خیال هم کړی ده بعض موسمونه زموږ په دې ملک کې راشي هلته خو اچار دي هر قسمه خلک شته نو وی جی سیکورټي ډېره شوه په دې ورځو کې حکومت پوج راواچو حکومت پولیسان راواچو ولې سیکورټي ډېری چې دا کسان وی دا دنیا دوی را ټینګه کړې ده نو چې دنیا دوی را ټینګه کړې ده نو یو ټوپک پر دوی صحیح پاسې چوکي که نه او بس الله ته عقل اغستې وان تدعوهم الى الهدى لا يتبعوكم او کروبلی تاسو دوی لار خودنې ته نو تابعداري به ونه کړي ستاسو که مشرکان د خپل بوتان را اوازونه ورته کوي که نه مراد دا دي نو هغوی به د دوی تابعداري ونه کړي معنه د دوی د اواز نه اوري نه د دوی د اواز یا مطالبه قبلولی شي سواء علیکم برابر ده په تاسو باندې ادعوتمهم کرابلی دوی ام انتم صامتون یا تاسو غلی یو شی دی د بوت په مخ کې که غلی ناسي او که چیغې وایي یو شی او څه نه وایي ان الذین تدعون من دون الله ګوره دې کې دې ته توجه ورکې یقینا هغه کسان چې رابلی تاسو سوا د الله نه عباد امثالکم بندگان دي ستاسو په شان فادعوهم بس رأيوه بلي كنزا فليستجيبوا لكم نقبل والديو كتاسو لرا إن كنتم صادقين كتاسو رشتيني أي تشيلنج دي زر رأيوه بلي أو چي تاسو تسق والي أغدي تاسو لا در كي پتبولي ألهم أرجل يمشون بها أي دوي لرخ پيشتي چي مزلو كي باغي أم لهم أيدي يبطشون بها یا د دوی لاسونه شته چې رانیولو کې پاګې ام لهم اعین یبصرون بها یا دوی لره سترګې شته چې لیدلو کې پاګې ام لهم اذان یسمعون بها یا دوی لره غوږونه شته چې اورېدلو کې پاګې الله اکبر دې ټول جواب به څه ورکې نشته بیا وتم پراته دي غوږې نشته چې واوري معنی اورېدې نشي کولی ویار ورته بره ولاړ شي تاسو ته ما ویلو کنه ما دې کس نه تپوس وکړي تپوس دا چې راشي او دې قبر ته چیغې وایي چې پلانې را مدد شي وایي صبر دې اوري نو لازم به سوي نه اوري څه څه خیال دی چې دې ورته پروت ته دې وایي نه اوري دې چې ورته چیغې وایي وایي دې اوري نو څه به وایي اوري وادي جواب دركي نو سبوي جواب نور كده تشيك بروي دبو ياو دي اوريم جواب مركي نو اكتال جواب دركي تي اوري نو سبوي دوست نارا كتا سلما كي نانا كو او چي پاورن دو كده تا تناو يدا كم واحد شو بيا اوري اوري نا څوک یې نه اوري دې نه اوري نو سوال دا دی مړی دا قبر ولې دی که دا بره چې ولاړ دی دا مړی دا بهر مړی دی که نه قبر والا څه دی
يعني كم حالات چې دی بیانې د هغې نه خودي چې ښکاري چې قبر والا ژوندی دی خو دی غریب مړلی ځکه چې دی نه اوري دار دوی عجیبه حالات دي. الله وی قل ادعوا شركاءكم وهي بلي شركان ستاسو ثم كيدوني فلا تنظرون بیا چل جوړ کئ ماته او مهلت مرا کوئ ماته یعنی چې سم زړه غواړي وی کئ زه او مهلت هم مرا کوئ زه نه هېرېږم ټیم مرا کوئ دا یو مخ پاتې دی دا به ختموو ان وليي الله يقينا دو زما الله دي مخکې ووي که نه چې ماله ټیم مهلت هم مراکوي او راولئ دا ټول خپل معبودان ولې دا دومره زړورتیا الله وي زما دوست او که تاسو ټول یو طرف ته شي زه بیا هم یوازې نه یم الذي نزل الكتاب اغزات نازل كده ده كتاب وهو يتولى الصالحين وقد دوستي كيد نيكان سرا ده موحدين دوست الله ده والذين تدعون من دوني اوغ كسان جرا بلي تاسو سوا ده اللانا لا يستطيعون نصركم طاقت نلري ده مرستي كولو استاسو ولا انفسهم ينصرون او ندخبلو زانون سرا مرستي كوليش وإن تدعوهم إلى الهدى أو كراو بليتاسو أغوي لا رخودنتا لا يسمعون ناوري أغوي وتراهم ينظرون إليك أو إني بتدويش قوري بتاتا وهم لا يبصرون أو حال داش دوي نيني سوك بوتان استرجي هون داش مزيداري جولي كيري نكتب بدي قمان كيشي إني نو اللويتا نيني او باسو دا ویلی دیوی دا دین مراد مشرکان دی چی دا مشرکان پا دی مجلس کی ناسی ستا خدا مطلبی چی دوی تاینی خود دوی تسا نخ کاری دا پا دی با اکتفاو کن انشاءاللہ بیا با مازیگر با شروع کو دا یو سل نه نوینا 199 اللہ رب العزتی منگ پوکی با قرآن بانی وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد.